نعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم خانن زمونګه چې کوم لیکچر دی د پښتو د ریویژن نو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په سی ایس ایس کې یو آپشنل سبجیکټ دی چې هغه ته مونږه پښتو وایو په ریجنل سبجیکټس کې دلته مونږ منشن کړم ٹھیک ده حیات ساتئ چې پښتو د پښتو مارکس 100 مارکس دي او دا مونږ ولې اپ کوو په دې به مونږ بیلک ڈسکشن وکړو داغے نہ بعد بھیا منگ پہ سلیبس کی چیز سے ڈسکس کروں آپ ہم تھا اس طرح ویزر ایکسپلین کروں ہاں لمبئی خبر خدا دا چی یاد ساتے سمرم چی ریجنل لینگویجز دی کو آگا پختو دا کو آگا پنجابی دا کو داغے سرا آگا سندھی دا نو پدی کی یوں مارکس دیر زیات راضی غٹ خبر ہے دار چی پدی کی مارکس خرازی او بل لینئر مارکنگ پدی کی گی منگ چوتھا کم پختو کے وایو چیرا ایگزامینر تاسو له لږ سپیس درکوي چې تاسو سکور وکړئ لکه نور سبجیکټس کې سکور کول ډیر ګران دي نو زه دا خبره کوم چې کوم دا په کوم ګروپ کې سی ایس ایس دا پښتو سلیبس دی خو تاسو د هغې نور سبجیکټس وګورئ په هغې کې تاسو ښه تیاری مو کوئ نو په هغې کې تاسو دومره سکور نشئ کولی څومره چې تاسو په لږه تیاری په دې سبجیکټ کې کولی شئ نو لومبی خو چې تاسو ته دا خبره پته لومبی خبره موږ څه کوو چې سی ایس ایس کې پښتو څه شی ده دا سکورنگ سبجیکٹ دے مونگو تا سوائیو سکورنگ سبجیکٹ مخپلا سی ایس ایس 2019 کی چکلا پختو اپکڑے وا سی ایس ایس پی ایم ایس دوانا کے پی پی ایم ایس نو زما پاکی 79 مارکس آت لیو دا آگے ریزن سرے چھتا سو پاکی لگ ٹائم انویسمنٹ کے وہ کئی پا دے سبجیکٹ کی نو ستا سو پاکی ڈیر نمبر رازی نو یو خدا دا چھے دا لینگویج پروموشن دا پارا چې دا لینگویج هر صوبہ دا کوشش کوي چې خپل لینگویج پروموٹ کی چې کوم دا وی لینگویج دے صوبائی زبان دے مینلی یو خدا کا ریزن دے بل دادا چې د دې سلیبس چې څنګه سټرکچر شوی دی او څنګه پیپر راځي چې تاسو په هغه لږ سوچو کې نو تاسو ته پته ولګي چې یاره دا خو ډیر اسانه ده او ډیر په اسانه کور کیږي ها نو تاسو تمام لومبئی خبر وکړه چې اٹ از اے سکورنگ سبجیکټ لومبئی دویمه خبره دادا چې څنګه به تاسو دا سبجیکټ کور کوئ ٹھیک شو په دغې به مونږ بحث کوو مطلب مونږ به بحث کوو په سلیبس بیا د دې پاسټ پیپرز د دې سلیبس کې څه دي او پاسټ پیپرز څه پاسټ پیپرز دي په کوم بیس باندې راځي چې تاسو ته دا اندازه یې ٹھیک شو ها نو یاد ساتئ څنګه چې مونږ وایو وایي خدای پاک چا لیدلې نه دی خو په قدرتونه یې پیژني ٹھیک شو نو داسې زه ویم چې یاره ایگزامینر په پیپر څنګه جوړی اوس دا په ایگزامینر ډیپینډ کوي چې هغه ټایم کې د هغه څه مایند سیټ په هغه ټایم کې هغه څنګه پیپر دغه کوي خو تاسو به دې ته ګورئ غټه خبره دا ده چې کوم د دې نه مخکې کومه پاسټ هسټري ده او کوم نور پیپرې د کوم ایئرز دي نو د هغې به مونږ یو قسم انالیسس کوو نو د هغې نه به تاسو ته پته لګي اوس یاد ساتئ سلیبس دی ما تاسو ته سلیبس خبره وکړه د هغې نه مخکې راځو مونږ پیپر ولا ستاسو پیپر څنګه دی پیپر سټرکچر څنګه دی د پښتو پیپر سټرکچر څنګه دی په دې ځان پوه کې نو به موږ د سلیبس سره ریلیټ کو ها نو لومبه خبردار چې ستاسو چې کوم لومبه کوېشن دی کوېشن نمبر 1 هغه څه شه دی موږ چوتا ایم سی کیوز وایو معروضی سوالات چوتا تاسو وایو سوالونه معروضی سوالات بس ایم سی کیوز خدا رنبے کوئسٹن دے تو دے سمنا نمبر دی شل نمبر دی 20 مارکس ہو سیاد ساتھ ایم سی کیوز دی خدا آگے نہ بات چکم بیا سبجیکٹیو دی سبجیکٹیو پیپر چلے پا آگے کے سمرا کوئسٹن دی ناغا دا کوئسٹن 2 نوالا کوئسٹن 8 پوری مطلب 7 questions دی یو ایم سی کیوز کوشچن او وہ کوشچن بس صحیح دا بد سبجیکٹیو کوشچنس ہا اس پدی سبجیکٹیو کے چکم دا دا ٹوٹل مطلب دا وہ کوشچن شو 7 questions دی دا دے 7 question structure سا دے نو یاد ساتھ ہی پدی کی دو قسم دی دو کوشچن پکی دی 2 questions دا ٹرانسلیشن دو کوشچنز دس دی
the translation دی نو یاد ساتی پا translation کے داسی چی تاسو سرا یو بے دل دا انگلش پیراگراف در کڑی او تاسو پختو تا translate کوئی بل بے دل دا quotation در کڑی proverbs نو آب تاسو translate کوئی پختو تا انگلش تو پشتو حیات ساتھ ہے دو question 20 marks دو paragraph 16 marks ٹک شو او دو proverb 6 marks سوری دا 14 انو total 20 یو question دا شو بل exactly دا سی question یو خو آغا دا دے اولٹائی سنگا چھ پا آغا question کی تاسولا دو پختو paragraph در کڑی اب تاسو څه ترانسلیټ کوئ د پښتو پیراګراف په تاسو ترانسلیټ کوئ انګریزی ته انګلیش ته او داسې به محاوري موږ چې ورته معقولې وایو او دا به هم ترانسلیټ کوئ انګلیش ته د دې همدغه سیکوینس دی ټیک شو نو اوس تاسو که سوچ وکئ د دې پرچې سل نمبرې دي 20 د ایم سی کیوز شوې او 40 د ترانسلیشن شوې نو دا څه شو ماتماټیکلی سپیکینګ شپېته نمبرې دا شوې ټیک شو ها اوس په دې کې خبره دا ده اوس په تاسو وایئ چې دا دومره لیکل موږ وکړه او په دې کې د پښتو لیکل ډېر کم دي خو لومړۍ خبره په کې تاسو یاد ساتئ که تاسو سوچ وکړئ دا شپېته نمبرې چې دي نو په دې کې ډېر کم د پښتو لیکل اکثر سټوډنټان دا ګیله کوي چې سر جی زمونږه د پښتو لیکل نشو کولی د پښتو لوستل نشو کولی لیکل نشو کولی زمونږه پریکټس نشته نه هغوی ته زه دا خبره کوم چې تاسو بیسیکلی خو املا چې ورته مونږ د پښتو وایو چې کوم د پښتو الفابټس دي د پښتو توري چې ورته مونږ وایو چې تاسو هغه زده کړئ چې تاسو ته درځي لومړۍ خبره خو دا ده د هغې نه بعد که تاسو دې پورشن ته وګورئ نو په دې کې خو زمونږ سره د پښتو ډېر کم عمل دحل دی اوس په ایم سی کیوز کې وه ما ته تاسو دا ووایئ چې په ایم سی کیوز کې به لیکل خو نشته ټیک کول دي نو 20 خو دا دي بیا چې کوم دا د ترانسلیشن والا دي نو په دې کې صرف یو پیراګرافس لیکل دي میکزیمم ترانسلیشن نو اوس به موږ په څه بحث کوو لومړی به موږ په دې شپېته نمبرو بحث کوو چې موږ به دا څنګه کور کوو ستاسو به څنګه سټرټیجي چې تاسو دا شپېته نمبرې کور کوي او په دې کې ایم سی کیوز څنګه راځي او دا ترانسلیشن به موږ څه کوو د دې نه بعد به بیا موږ ډیټیل سلیبس لرا ځو ٹھیک شو نو تاسو زما په خبره امید لرم چې تاسو به پوه شوی نو اوس به موږ بحث په څه کوو په دوه سیزونو باندې یو په ایم سی کیوز چې د دې شل نمبر وي د هغې نه بعد ترانسلیشن تاسو چې ورته په دغه کې ترجمه وایئ ٹھیک شو ایم سی کیوز به د کوم ځای نه راځي او تاسو به ورته څنګه دا کور کوئ څنګه سټرټیجي به ستاسو وي نو اوس یاد ساتئ لومړۍ خبره خو دا ده چې کوم چې د پښتو ادب دی پښتو لټریچر چې ورته موږ وایو اوس په ادب کې تاسو ته پته ده چې دې کې نظم او نثر نور هم پکې ډېر ادب ډېر یو موږ چې ورته وایو وسیع سیز دی خو په دې کې مینلی ستاسو په لیول چې دلته تاسو د پیپر پورې تاسو د پښتو ادب چې کوم لکه نظم نثر د دې تاریخ تاسو ته پته وي تاسو ته چې ایولوشن وایي د پښتو ادب ایولوشن اوس دا زه ولې خلکو ته وایم چې یاره تاسو ته د پښتو ادب د ایولوشن پته وي موږ به لږ ډسکس هم کوو نو ستاسو چې څومره سلیبس دی هغه به تاسو ته په دې کې بیا کور کیږي ښه د پښتو ادب مینلی څومره دورونه دي موږ ته دا وایو ټیک شو د هغې به موږ ډیویژن وکړو چې یاره دا دا دور دی لکه اوس فار اگزامپل زه تاسو ته وایم تاسو خو پښتو کې دا وایئ چې یاره شاعران دي پکې لس شاعران دي ټوټل پنځه زاړه شاعران دي او پنځه نوي شاعران دي ټیک شو په زاړه شاعرانو کې تاسو وایئ چې خوشحال خان بابا دی رحمان بابا دی عبدالحمید بابا دی
ټیک شو دا سي بیا په نوي شاعرانو کې ها په خدا شو کاظم خان شه دا علي خان دا پنځه زمنګ سره زایړه شاعرانو ته مونږ وي په نوي کې بیا مونږ وایو چې قلندر مومند دے حمزه بابا دے غنی خان دے او دا عبدالرحیم مجذوب او یونس خلیل دا اوس لس شاعران دي. لومبه تاسو ته دا پته پکار ده چې یاره کرونولوژیکل آرډر چې څه ته تاسو وایي چې تاسو ته دا پته یي چې خوشحال بابا د کم دورو چې تاسو ته دا پته یي رحمان بابا د کم دورو غنی خان د کم دورو نو چې تاسو ته دا پته یي او د هغه دور خصوصیات درته پته یي نو تاسو به بیا کوشچن اټم کولی شئ ٹھیک تھا ہاں اس ایم سی کیوز پر سر آزی بیا بمنگ دا ایکسپلین کو ایم سی کیوز راضی پر شخصیاتو باندھے ایم سی کیوز کے راضی شخصیت خوشحال بابا کل پیدا شو زیگدل دا غی سر تاریخی سدے و پادشاہ کلو تو کم جی سر تعلق ساتو کم کم کتابوں نے لکھ لی دی مطلب دا یو بیسک داغو چې کوم هغه انټروډکشن ټایپ دی چې تاسو ته دا پته یي نو اوس به دا تاسو ته څنګه پته یي تاسو ته مو چې ما له صرف خوشحال بابا اگزامپل درکو رحمان بابا شو قلندر مومند شو باقی شو نو په دې کې مین دی دای څه پکې په شخصیاتو کوشچن یې چې هغو پیدا شوی کله دی وپات شوی کله دی د کم دي سره تعلق و کم کتابونه یې لیکلي وو ټیک شو چې دا تاسو ته پته یي لکه اوس مونږ وایو چې بلبل افغان دا رحمان بابا ته وایي نو اوس داسې څوک په کم نوم باندې مشهور وي لکه اوس غنی خان ته مونږ لیونی فلسفي وایو دا ورته چا ویلی او دا ورته ولې وایي نو داسې ټایپ کوشچن نو دا خو تاسو له ما یو انګل درکو چې په شخصیاتو به سوالو نه وي اوس د دې دپاره طریقه څه ده د دې دپاره لومبۍ خو طریقه دا ده چې د پښتو ادب تاسو ته د دې مختصر شانتې تاریخ پته وي په هغې به مونږ بحث کوو نو ستاسو یو خو به په ایم سی کیوز دپاره یو مایند سیټ جوړ شوی که تاسو بیا یو ایجوکیټډ ګیس هم لګوئ نو تاسو ته به د هغې اندازه کیږي صحیح ښه نو لومبۍ خبره مونږ څه کړو چې تاسو ته د شخصیاتو پته په دې کې مطلب شاعران مین دي چې کوم دا مشهور شاعران دي د هغو کتابونه وغیره دا خو یو انګل شو چې تاسو ته د دې سیزونو پته بل یاد ساتئ د دې دپاره اوس تاسو کم کتاب مونږ چې ورته وایو چې تاسو سره یو سورس بک چې تاسو وګورئ نو چې ستاسو په دې ایم سی کیوز کې هم او په دې تاریخ کې هم تاسو سره هغه هیلپ وکړي نو یاد ساتئ دا ما ځان سره راوړم دی دا د پښتو ادب ته یو کتنه پښتو ادب ته یو کتنه محمد داؤد جان مومند صاحب دا کتاب لیکلی دی او ډیر ښکلی کتاب دی اکثر خو تاسو دا خبره به اورېدلی چې د پښتو دپاره چې څوک هم راشي نو هغه وایي چې یاره سره یو کتاب دی پوښانه نومي دی ټیک شو چې هغه خلک ډېر ګوري نو اوس خبره لومبۍ پوینټ سره چې تاسو به د ایم سی کیوز دپاره یو کتاب تاسو ته ما یاد کړو پښتو ادب ته یو کتنه اوس که تاسو دا وګورئ دا زه چې تاسو ته کمې خبرې کوم نو په دې کې یو خو ایم سی کیوز هم شته سالور آپشنز یې ورکړي یو پکې دا کوي مختصر سوالات جوابات هم شته د پښتو چې کوم مونږ چې ورته وایو ټرمینالوجیز دي د پښتو په ادب کې استعمالیږي هغه هم شته پکې په دې کې محاورې سلیکټډ کوټیشنز د هغې انګلیش ته ټرانسلیشن بیا د انګلیش نه پښتو ته نو زه دا وایم هر یو چې څوک هم پښتو ادب کوي چې هغه دا کتاب لومبۍ ریډ کړي د پوښتنې نه مخکې دا کتاب ریډ کړي یو خو به دته جرنل نو هاو شي لږ به لیکل هم زده کړي چې یاره دا لیکل څنګه کوي دوی لیکل څنګه کړي ټیک شو لیکل او لوستل نو یو خو تاسو ته ما دا کتاب یاد کو پښتو ادب ته یو کتنه پښتو ادب ته یو کتنه دا کتاب ملاویږي دلته په اسلام آباد کې ملاویږي پېښور کې خو پښتو اکیډمۍ سره خوا ته دکان دی د انور لال ته ملاویږي نو تاسو به دا کتاب والی اوکې دا یو خبره شوه بیا نو تاسو ته ما اوس دا وویله چې د دې دپاره چې کله مونږ د پښتو ادب یو بریف شانتې اوورویو ووایو نو تاسو ته به بیا پته یي چې یاره کوشچن د کم ځینه راځي نو تاسو ته به دا پته یي چې او خوشحال بابا خو د دې دور و ټیک شو ښه نو دې دپاره ما چې کوم یو سکچ جوړ کړی دی هغه سکچ زه تاسو ته جوړومه چې تاسو ته
هغه پته اوس د پښتو ادب تاریخ کې منګه اصل کې دا په سمره دورونو کې ډیوایډ کوو یاد ساتئ په دې کې لومبیا خو لږ سمپل تاسو ذهن کې یو څیز جوړ کئ چې بیسیکلی منګه چې کوم مونږ ته کلاسیکل وایو که نه یو کلاسیکل او یو ماډرن کلاسیکل شاعران او ماډرن شاعران یا کلاسیکل لٹریچر او ماډرن لٹریچر نو په کلاسیکل کې یاد ساتئ کوم ته چې تاسو زاړه شاعران وایو نو دس دا دې ته مونږ وایو د 20th سینچری نه چې کوم مخکې دی نو هغې ته مونږ کلاسیکل شاعران وایو کلاسیکل لٹریچر ورته وایو د 20th سینچری نه چې کوم بعد دی نو هغې ته مونږه ماډرن لٹریچر وایو ٹھیک شو جدید یا نوی نو اوس یاد ساتئ ستاسو دا سلیبس کو تاسو وګورئ نو په دې کې پنځه کلاسیکل شاعران دي څومره پنځه او پنځه ماډرن دي ٹھیک شو نو یو خو تاسو ته بیسیکل کرونالوجیکلی دا پته پکار ده چې زموږ سره چې کله مونږه د ایولوشن خبره کوو د ارتقا خبره کوو کرونالوجیکلی نو چې تاسو ته دا پته وي چې دویم ډویژنز دي مینلی دوه زاړه زوړ ادب جدید ادب زوړ ادب به څه ته وایو کوم ته چې کلاسیکل لٹریچر وایي کوم چې د 20th سینچری نه مخکې او چې کوم د 20th سینچری نه بعد دی نو هغې ته مونږه جدید ادب یا نوی ادب وایو ټیک شو ها دا خو یو بیسیک پیرامیټر شو بیا یاد ساتئ چې زموږ سره کوم دا کلاسیکل چې ورته مونږ وایو یا مونږ چې ورته زوړ ادب وایو اوس په زوړ ادب کې څومره درې مین دورونه دي څومره درې مین دورونه دي په کلاسیکل کې په کلاسیکل کې بیا مونږ وایو چې څومره درې دورونه دي څومره درې او په ماډرن کې څومره دي ٹھیک شو ماډرن خو مونږ ورته دغه یو دور وایو چې کوم ورته مونږ بیا څلورم دور وایو یا جدید دور وایو ها نو په کلاسیکل کې درې فردر ډیویژنز دي او ماډرن خو یو مونږ حسابو نو اوس بس تاسو ته هغه وایم چې مونږ کوم لومبی دور دی نه د کله نه کله پورې دی چې تاسو ته دا پته وي لومبی دور ٹھیک شو نمبر ون نو هغه دی د 139 هجری ٹھیک شو نا د 900 هجری د دې مونږه لومبی دور وایو خیات ساتئ چې تاسو ته پته یو هجری یو ایسوی چې دا هم تاسو بیا ډفرنس کولی شئ که نه یو ته مونږه قمری سال وایو دا به تاسو ته پته وي ٹھیک شو نو یو ته مونږه هجری وایو او یو ته ایسوی وایو نو اوس که تاسو وګورئ دا لومبی دور دی ته مونږ وایو چې د 139 هجری نه والا د 900 هجری پورې دی ٹھیک شو خیات ساتئ دا چې کوم دی نو دا به په ایسوی کې د څه برابري اوس دا سوال دی نو هجری خو تاسو ته پته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت کله کړی او هغه کنورژن دی چې تاسو بیا هغه کولی شئ نو مونږ دا وایو چې دا زموږ سره دا خو په هجری کې دی په ایسوی کې دا د څه برابري دا په ایسوی کې دی ته مونږ وایو چې دا د 9 سینچری نه والا د 16 سینچری پورې مطلب 139 هجری چې دا د 9th سینچری برابري ٹھیک شو نو مونږ اکثر دا وایو ایسوی چوته تاسو وایې نو دا به صحیح ایسوی چې پښتو ادب ابتدا کله شوې وه نو د پښتو ادب ابتدا په 9th سینچری کې شوې وه اے ڈی چوته تاسو وایې ٹھیک شو خو چې په هجری کې مونږ وایو نو مونږ بیا وایو چې دا په دویمه هجری صدۍ کې شوې وه چې تاسو ته دا پته وي اوس اکثر چې تاسو ډسکشن کوئ نو تاسو دا وایئ چې کله دا اوس ما تاسو ته لومبی دور یاد کړو چې د پښتو د 139 هجری نه د 900 هجری پورې دی ٹھیک شو لومبی دور په کلاسیکل کې مونږ یادو او دا اوورلیپ کوي د 9th نه والا 16 سینچری پورې په ایسوی کې اوس په دې کې مین
تاسو چې اکثر د پښتو خبره کوي نو تاسو د امیر کرول خبره کوي چې لومبه شاعر د پښتو چې کم دی نو هغه امیر کرول دی څوک امیر کرول لومبه شاعر دی د پښتو اوس دا مې سوال دی چې دا په ایم سی کیوز کې راتلی شي چې زمونږ سره د پښتو ادب ابتدا د څه نه شوې وه نو یاد ساتئ د پښتو ادب ابتدا چې ده نو دا د شاعرۍ نه شوې ده د نظم نه شوې ده ځکه چې دا د فطرت خلاف دي دا یو فطري خبره ده چې شاعري ابتدا به د ادب د شاعرۍ نه کیږي د څه نه به کیږي د شاعرۍ نه به کیږي ټیک شو ښه نو لومبی خو چې تاسو ته دا پتئ چې د پښتو ادب ابتدا د شاعرۍ نه شوې وه دا یو فطري عمل دی یو نیچرل خبره ده او د دې نه بیا سل کاله بعد چې نو دا بیا پښتو نثر سټارټ شوی ښه نو اوس په دې کې مین دی چې تاسو ته څوک یاد په کار دی چې لومبی دور چې کوم په کلاسیکل کې نو په دې کې تاسو ته موږ وایو چې شاعري د امیر کرول نو څوک امیر کرول دا د پښتو لومبی شاعر و ټیک شو د ده چې کوم لومبی غزلونو د هغه هغه ویاړ ورته موږ وایو که نه ویاړ تاسو ته پته ده فخر ته وایي ټیک شو نو یو خو چې تاسو ته دا پته یي د هغې نه بعد زه تاسو ته سمپل یو مایند سیټ جوړومه چې سیزونه به تاسو څنګه لینک کوئ نو دا د لومبی دور شو تاسو اوس دا پته ده چې یاره په کلاسیکل کې د پښتو ابتدا د امیر کرول د شاعرۍ نه شوې ښه دا هم یو ډېر اهم سوال دی چې د دې دا مطلب څه دی چې د دې نه مخکې د پښتو شاعري نه وه نو یاد ساتئ د دې بالکل دا مطلب نه دی خو چې کوم موږ چې ورته وایو په لیک کې په ریټن کې نو باقاعده هغه د امیر کرول د شاعرۍ نه د پښتو ابتدا شوې ده د دې نه علاوه که تاسو وګورئ نو موږ ته تاسو چې ورته اورل پوئټري وایو که نه کوم اورل مینس چې کوم څیز تاسو وایئ هغې ته اورل وایو نو د پښتو د ټولو د ادب د ټولو نه زوړ صنف چې دی هغه څه دی هغه ټپه ده نو که تاسو ته پته یې د ټپې اریجن چې دی نو دا ډېر ګران دی چې موږ ته پته ولګي چې یاره ټپه د کله نه سټارټ شوې د هغې ریزن څه دی د هغې وجه دا ده چې یو خو د ټپې د پښتو کوم چې ته موږ اولسي ادب وایو د هغې موضوعات ډېر خواره واره یي ټیک شو او بل دا اولسي ادب دی مطلب عام خلک کې وایي آسان دغه دی نو دا ډېر د پخوانه دی نو په لیک کې د امیر کرول شاعري لومبی باقاعده ریټن دغه دی نه مخکې هم پښتو ادب و خو دا دی موږ چې ورته وایي یو میچور سټیج ورته تاسو وایي نو یو خو تاسو ته دا کلیر شو چې لومبی دور چې په کلاسیکل کې دی هغه دغه دی ښه د دې نه بعد دویم دور نو دویم دور اوس یاد ساتئ چې تاسو به وایئ چې سر دا خو اگزیکټلی یادول ډېر ګران کار دی نو یاد ساتئ په دې باندې ډېر زیات خلکو کار کړی دی چا یو شان ډسټریبیوشن کړی دی چا بل شان ډسټریبیوشن کړی دی خو دا پار د سیک آف انډرسټینډینګ پار د سیک آف کنوینینس د اسانۍ دپاره داسې موږ وایو چې یاره تاسو ته یي نو دومره چې تاسو به پرې پوهېږئ مو اسانی به وي ښه اوس دویم دور دویم دور د کله نه کله نه پورې دی دا موږ به دغه رنګې وارو چې د 900 هجري نه دا د کله پورې دی 10-20 هجري ټیک شو اوس یاد ساتئ دا دې خو تاسو دې ته ولیکئ چې دس از دا اوورلیپ کوي د 16-17 سینچری ته په عیسوي کې د دې خپل کنورجن طریقه هم ده خو اوس فلحال تاسو صرف زه دغه طریقه به هم بیا وښیم نو لومبی دور کې چې کوم موږ وایو چې یاره د پښتو ادب ابتدا شوې وه نو دا 9 سینچری نه شوې وه ټیک شو په عیسوي کې خو په هجري کې نو د دویمه هجري صدۍ نه شوې وه او لومبی د پښتو شاعر امیر کرول و زه ډېر مختصر او ډېر سمپل چې ستاسو مایند جوړ شي دویم دور د 900 هجري نه والا د 1020 هجري او دا 1716-17 هجري سر اوورلیپ کوي اوس یاد ساتئ په دې کې په دې اکثر سوال هم راځي په دې کې څوک دي مین په دې دور کې نو په دې دور کې تاسو دې ته دې سره د یو تحریک نوم هم خلک لیکي دا
د پیر روحان نوم خو به تاسو اورېدلې روحاني تحریک کوته وای ټیک شو نو پدې کې مینلی روحاني تحریک تاسو ته مایات کوز دا سو روحاني تحریک سو او زه تاسو ته پیر روحان چې د خپل نوم چې و هغه بایزید انصاری و خپل نوم د پیر روحان سو بایزید انصاری دوست تاسو ته ما د ام سی کیوز خبره کوله وګوره تاسو ته دوه خبرې پته ولګېدې دا اصل کې روحاني تحریک چې و نو بیسیکلی دا یو ریلیجس سوشل دا موومنټ و چې په دې کې د مذهب باسمو په دې کې د تصوب باسمو په دې کې د سوشل دغه باسمو نو د دې مین دغه څوک و پیر روحان چې د هغه خپل نوم څه و بایزید انصاری څه نوم یې و بایزید انصاری خپل نوم و ښه د ده نور ملګري بیا و میرزا خان انصاری نو اوس تاسو ته دا پته پکار ده چې یاره په د ادب په ایولوشن کې چې کوم دویم دور دی کوم ته چې موږ وایو چې یاره دا روحاني تحریک په دې کې سټارټ شوی و ټیک شو نو پیر روحان یو کتاب لیکلی و د پیر روحان یو کتاب دی چې زه بار بار دا خبره تاسو هم دا زموږ په ایم سی کیوز کې هم راغلی و چې د پیر روحان خپل نوم څه و نو د پیر روحان خپل نوم بایزید انصار و ده چې کوم کتاب لیکلی و د هغه نوم څه و خیر البیان خیر البیان ښه خیر البیان یوم چې دا د صحیح ولیکم خیر البیان اوس یاد ساتئ خیر البیان چې کوم کتاب و نو دا یو مذهبي او سماجي کتاب و او چا لیکلی و پیر روحان لیکلی و د روحاني تحریک تاسو ته مو ویل چې دا یو سماجي او ریلیجس موومنټ و اوس چې کوم دویم دور دی په کلاسیکل کې چې کوم 16-17 سینچری دی نو په دې کې تاسو ته روحاني تحریک ډایرکټ ذهن کې راځي او بیا ستاسو په ذهن کې بایزید انصاری راځي چې د هغه په پیر روحان په نوم مشهور او کتاب لیکلی و خیر البیان ټیک شو دا خو یو شو بیا د ده چې کوم کاونټر و موږ چې وایو د ده څنګه چې تاسو په پولیټیکل ساینس کې تیسیز او هغه انټی تیسیز وایي کوم چې د ده خلاف دغه کړی نو د هغه څه نوم و او هغه څوک و چې تاسو ته دا پته نو هغه موږ وایو چې اخون درویزا اخون درویزا څوک و دا د ده کنټمپرری و موږ چې وایو په یو ټایم کې راغلی دي د پیر روحان چې خپل نوم یې بایزید انصاری و او هغه کوم کتاب لیکلی و د هغې څه نوم و محزن الاسلام محزن الاسلام د خبرو مطلب څه دی د خبرې مطلب دا دی چې په دې دویم دور کې چې کوم د 16-17 سینچری ده په دې کې به مین تاسو څوک یاد ساتئ دوه کسان یو به بایزید انصاری چې بایزید انصاری خپل نوم و مشهور په پیر روحان و کتاب یې لیکلی و خیر البیان او دا یو سماجي او مذهبي کتاب و ټیک شو خدا د کاونټر دا به چا کاونټر کړو چې د کم کنټمپرری و دا غنوم اخون درویزا کتاب لیکلی و مازن الاسلام ټیک شو نو اوس په دویم دور کې چې اکثر پښتو کوشچن چته راشي چې روحاني تحریک څه ته وایي روحاني نو چې تاسو ته لږ آیډیا ای نو ځکه چې تاسو ته صرف دا بیسک کلاسیکل کې پته ده چې یاره لومبی دور چې و نه خو د امیر کروړ و د هغې نه بعد چې بیا دویم دور دی نو دا روحاني تحریک شو په دې ډیټیل موږ ډسکشن نه کوو چې صرف تاسو لږ اندازه ای سمپلیفیکیشن لپاره ښه اوس دریم شو اوس دریم دور چې دی دا د پښتو د ادب د ټولو نه مشهور دور چې ورته موږ وایو کوم ته چې موږ وایو چې دا یو ګولډن ټایم دی څه شی ورته موږ وایو ګولډن نو دا ډیسټریبیوشن ما ستاسو د اسانۍ لپاره کړی ټیک شو نو یاد ساتئ چې کوم په کلاسیکل کې دا دریم دور دی نو دا د څه څه وګوره دا ما لیکلي چې د 1020 نه والا د 13-55 هجري پورې ټیک شو د اسانۍ لپاره نو دا اوس لکه اټ مینس چې دا
ستاسو کم هجری رازی سوری دا با کم سینچری رازی چه تاسو تا داغا پتای نو دا زمانگ سر بیا 18th اور تو اپ تو 20th سینچری رازی نو اس دا قلتا سوال دا دے چه تاسو تا سوکتا پوسو کی چه ور استاد اندازو چې دا د ټولو د پښتو د لټریچر د ټولو نه چې کم اهم ما چې تاسو ته کوم تم ګولډن وایو ټیک شو چې ډېر اهمیت حامل نه نو دی دور کې زمونږ سره کم کم شاعرانو سمرم چې دا غټ شاعران دي مونږ چوته خوشحال بابا وایو خوشحال خان خټک خوشحال بابا بیا رحمان بابا عبدالحمید بابا رحمان بابا خوشحال بابا عبدالحمید بابا او د دنه بعد چې کوم بیا دا دوه نور شاعران دي کاظم خان شیدا او علی خان نو یاد ساتئ دا دور چې کوم دی نو په دې کې مینلی دا شاعران نو اوس کو تاسو نه څوک تپوسو کی لکه خوشحال بابا ما زه کړم بیا لیکلی چې دا 10-20 نه والا 1100 هجری د دوی چې کوم ټایم لاین دی د هغې نه بعد بیا رحمان بابا دی بیا عبدالحمید بابا دی بیا پسې دا نور دي کاظم خان شیدا او علی خان نو یاد ساتئ چې کوم دا 15 شاعران دي د موږ ځکه کلاسیکل شاعران وایو دې کې به موږ ولیکو کاظم خان شیدا او علی خان نو اوس یاد ساتئ که ستاسو نه څوک تپوسو کی هغه ټوله خبره موږ ډسکشن چې پسې کول چې دا وګورئ د پښتو موږ تاسو ته لږ کرونالاجیکل پوینټ آف ویو سره سیز اکسپلین کو چې په دریم دور د پښتو ادب چې کوم دریم دور دی دا ډېر زرخیزه دور دی د پښتو ادب دپاره او په دې کې د ټولو نه غټ چې کوم کنټریبیوشن دی نه خوشحال بابا دی نو د خوشحال بابا په پښتو ادب باندې یو ډېر غټ احسان دی ټیک شو څنګه احسان دی پاغې به موږ باس وکړو او د هغې نه بعد بیا رحمان بابا دی بیا عبدالحمید بابا او کاظم خان شیدا او علی خان نو یاد ساتئ او تاسو لږ په انډو پاک هیسټري کې وګورئ نو چې کوم دا ټایم دی ټیک شو نو دا د مغلو دور و ټیک شو دا د چا دور و د مغلو دور و نو په 17th او 17th-18th سینچری کدا دا کا ٹائم لائن دے 17th-18th سینچری 20th پورے نو پا دی کی ایک اتا استا پتہ انو دا اکبر باچا دورو ٹک شو دا اکبر باچا نباد بیا زمانگ سرا دا اورنگزے بلم گیرو دا خو پتا استا خیر لگ پتہ دا وزا سے دا غیر پراولی کم چی دا مغلو دور تا استا پتہ را چیرا دا 15-26 نوالے دا 18-57 نو دا مغل دور موږ داسې سمپل دا هم د یو ټایم لاین دپاره چې تاسو ته پته د 15-26 نه والې 17-07 پورې نو دې ته موږ وایو چې یاره دې ته ګریټ مغلز وایي چې په دې کې دا 15 مغل چې کوم حکم روان وو چې په دې کې اکبر باچا وو اورنګزیب عالمگیر بیا وفات شوی وو په دې کې د دې نه بعد بیا د دوی ډیکلاین سټارټ شوی وو دغه خو خیر دمو نو اوس یاد ساتئ چې زموږ د پښتو په ادب کې چې کوم دا دریم دور دی نو دا اصل کې دا وګورئ که نه این دا اورنګزیب دور 17-18 سینچری د دغې سه اوورلیپ کوي نو اوس یاد ساتئ چې د خوشحال بابا په شاعرۍ باندې بیا او د مغلو سره د خوشحال بابا څه تعلق و ټیک شو او د هغه ټایم چې کوم حالات نو د دوی په شاعرۍ کې چې کوم بیا دا قام پرستی راغلی کوم ته چې موږ قائمي شاعري وایو دا ولې ده نو تاسو به هغه سیس په بیکګراوند کې ساتئ اوس چې تاسو ته دا پته وي چې یو خو د پښتو ادب سټیجز کم دي تاسو ته ما وویله چې دا د کلاسیکل دي او بیا تاسو په هغه دغه کې پلیس کوئ چې په هغه ټایم کې حالات څه وو نه تاسو ته ما وویل چې یاره دا چې کوم دریم دور دی کوم چې دا کلاسیکل شاعران دي نو دا د څه دا د مغلو د دور سره اوورلیپ کوي چې دلته د مغلو حکومتو او اورنګزیب عالمگیر او د اورنګزیب عالمگیر نه مخکې اکبر باچا وو خیات ساتی دا خو تاسو ته ما یو بیک گراوند درکو اوس ګوره تاسو یو سکچ په ذهن کې جوړ شو
نو کو کوسچن راځي نو تاسو به ایٹ لیست دومره پته چې تاسو به ریلیټ کولای شئ چې را اوس په سوال په دې راځي چې خوشحال بابا دې نو تاسو ته دا پته لري چې را دوی دا په دریم دور کې چې کوم گولډن او دا کم اس کم د 17 سنچری نه سٹارټ کیږي د ایسوینه نو تاسو چې ایم سی کیو زګه کوئ نو ایٹ لیست ریلیټ کولای به شئ ٹھیک شو خانو یو خو تاسو ته داسې زونه بیسک لږ بیک گراؤنڈ او دا ما ډیر سمپل شانتې تاسو نه ځکه درکو چې تاسو ته لږ پته ولېږي ٹھیک شو ها دا خو د کلاسیکل شو موږ دا بره لیکلی کنه کلاسیکل دا تاسو ته ما د کلاسیکل ها چې کوم جدید دور دی نو هغه د 20th سنچری نه بعد دی د 20th سنچری نه چې کوم بعد دی نو هغه ته موږ جدید وایو ٹھیک شو اغه تمون جدید دور وای نو زه امید لرم چې تاسو به د پښتو چې کوم ایولوشن دی د پښتو ادب پاغه به تاسو ته پته چې را لومبه خبر سده چې زمون سره د پښتو ادب چې کوم ارتقا ده نو موږ په دوه سيزونو کې تقسیمو یو ته موږ وایو زوړ ادب او بل ته موږ وایو جدید ادب زوړ ادب چې کوم د 20th سنچری نه مخکې دی ٹھیک شو او جدید ادب چې د 20th سنچری نه بعد دی بیا موږ زوړ ادب پر در په درې دورونو کې تقسیمو لومبی دور دویم دور دریم دور نو تاسو ته ما نه دی دغه ولیکل چې لومبی دور چې دی چې کوم ته موږ 9th سنچری نه والا د 16th سنچری ایسوی دی خو مو سره هجری لیکلی 139 هجری اکثر خلک په دې کې بیا کنفیوز کیږي نو ځکه زه وایم چې یاره دا وګوري په هجری کې دویمه صدی راځي او په ایسوی کې نهمه ایسوی سدی راځي چې تاسو ته دا کلیري ټیک شو نو په هغه کې تاسو ته ما وویل چې یاره امیر کروړو د نظم خبره کو بیا چې کوم دویم دور دی د 900 هجری نه والا د 1020 پورې یا کوم چې ته موږ 16-17 نو دلته د تصوف د مذهب د دې اثر زیاتو په سماج باندې په ایولوشن باندې د پښتو ادب نو دلته بیا روحاني تحریک چې ته موږ وایو ټیک شو دا موږ دیتا د پښتو ادب تحریکونه دي اب موږ اوس د سره ریلیټ کوو ام زه تاسو ته وایم نو اوس کو تاسو ګورئ روحاني تحریک کې بیا تاسو ته وویل چې روحاني تحریک سو په دویم دور کې وو سماج تحریک څه ته وایي چې په دې کې ډېر خلک د سیم سکول اف تانټي او هغو یو شان ایفرټ کوي یو کامن ګول دپاره نه هغې ته تحریک وایي اوس یو کس خو تحریک نه شي کېدی که نه ټیک شو ها نو بایزید انصاري چې د هغه په مشهور پسو په پیر روخانو او د کتاب نومې سو خیر البیان بیا د کاونټر دغه څوک وو اخون درویزا او چې کوم کتاب هغه لیکلی محزن الاسلام اوس تاسو ګورئ که تاسو ایم سی کیوز کتابونه ګورئ خو چې لږ خو ستاسو ذهن کې سکچی که نه بیا به تاسو ته دا سیزونه لږ لګي د هغې نه بعد دریم دور موږ یاد کړو په دریم دور کې ما تاسو ته وویل چې ستاسو په سلیبس کې چې کوم شاعران دي چې کوم زاړه شاعران دي 15 خوشحال بابا رحمان بابا عبدالحمید بابا کاظم خان شیدا وری خان نو دا 15 شاعران دا زاړه شاعران دي نو دا بیا ما په داسې سیکوینس کې لیکلي چې خوشحال بابا لومبی وو هغه نه بعد بیا رحمان بابا لسل کاله بعد او داسې حیات ساتئ په دې کې به تاسو اگزیکټ ډیټس یادوئ د ایم سی کیوز دپاره دا خو تاسو ته زه بیګر پکچر درکوم خو تاسو به اگزیکټ ډیټس یادوئ ځکه چې هلته به ستاسو په اگزام کې دقه رنګ سوالونه راځي نو اوس تاسو ته ما د ایم سی کیوز خبره کوله جدید دور چې کوم د دینه بعد دی نو په جدید دور کې چې ستاسو څومره شاعران دي اوس موږ حمزه بابا ټیک شو دا شاعران نومونه زه نه لیکم ځکه چې دا تاسو ته پته ده غنی خان اوس تاسو وګورئ ګوره غنی خان کله پیدا شوی 1914 کې پیدا شوی وو داسې څه نومې دی حمزه بابا حمزه بابا هم داسې دوی کنټمپرری دي ټیک شو نو حمزه بابا غنی خان بیا قلندر مومن نو که تاسو وګورئ نو دا ډیر زیات د پېښور سنټرډ شانتې دي څنګه که تاسو وګورئ نو یو طرف ته زموږ سره د دوی ایجوکیشن چې تاسو وګورئ قلندر مومن شو کالج اسلامي کالج نه داسې حمزه بابا هم سټارټ کړی کالج نه سبق ویلی وو غنی خان خو خیر بهر نه هم ډیګري کړې وه کیمیکل انجینیرنګ وغیرہ خو خیر بیل یو خبره ده او د هغې نه بعد چې کوم بیا دا دوه نور شاعران دي ټیک شو دا ډېر مشهور شاعران خو نه دي یونس خلیل او بل چې کوم دا عبدالرحیم مجذوب صاحب دی دا چې وو تلګسکو
دا خو تاسو ته ما یو سکچ درکو چې ستاسو په ذهن کې نو زه امید لرم چې تاسو ته به د پښتو ادب چې کوم ایولوشن دی د هغې به لږ ډېر تاسو ته اوس اندازه کیږي. ټیک شو، ما تاسو ته بیخي مختصر چې تاسو لږ څه ذهن کې راځي چې تاسو لږ ډېر پوه شوئ. دا اوس کو تاسو وګورئ نو په دې کې موږ د نظم مینلی خبره وکړه. اوس د نثر دا خو براډر ډایمینشن تاسو ته کلیئر شو. یاد ساتئ نثر چې کوم دی، تاسو ته ما وختي وویله چې دا ړومبی دور چې کوم دلته به ته ما ړومبی لیکلی. نو نثر کله سټارټ شوی؟ دا تاسو وګورئ دا 139 هجري خو نظم سټارټ شوی. دا قدرتي خبره ده چې د نظم نه بعد به نثر سټارټ کیږي. نو سل کاله بعد تقریبا نثر سٹارٹ شوی دی. څومره کاله بعد؟ سل کاله بعد. ایگزیکٹ ڈیٹ پہ ته زه ولیکم 222 223 هجری. اوس یاد ساتئ دا د نظم 223 هجری. ٹھیک شو، نو د نثر ابتدا کله نه شوی وه؟ 223 هجری. او د نظم د دینه اوس تاسو په دې کې پردر سوچ کوئ. نو د دې لاجک سلی چې ړومبی نظم سٹارټ شوی وم، تاسو ته چې نیچرلی شاعري ابتدا پتری عمل دی چې دا به ړومبی او د هغې نه بعد نثر. اوس تاسو ړومبی نثر نگار څوک؟ څنګه چې تاسو وایئ چې ړومبی شاعر، دا زه د ام سی کیو خبره کوم، ړومبی شاعر امیر کروړ وو. ټیک شو، نو ړومبی نثر نگار څوک؟ زمونږ چې ړومبی کوم نثر نگار و د هغه نوم سو ابو هاشم، نوم یې سو ابو هاشم. او چې کوم دغه یې لیکلی وه نو د هغې نوم د سالو وږما، د سالو وږما. اوس تاسو ته صرف دا پتئ ایټ لیسټ چې یار امیر کروړ خو په نظم کې وو، نو په نثر کې څوک وو؟ نو په نثر کې تاسو سره ابو هاشم دا ړومبی نثر نگار. ګوره تاسو ته وایم چې سیزونه به ځان ته لږ سمپلیفای کوئ، لږ به ځان ته اسانوئ. ښه، اوس موږ ډېر په ډیټیلس کې په دغه کې بحث نه کوو. اوس تاسو به دې ته وایئ چې سر خوشحال بابا چې وو، موږ د نثر خبره کوو. نو خوشحال بابا ته موږ خوشحال بابا موږ وایو چې د پښتو په شاعرۍ کې د ټولو نه غټ شاعر، ستر شاعر چې وته تاسو وایئ خوشحال بابا وو. د هغې وجه څه وه؟ خوشحال بابا غټه کوالټي دا وه چې موږ ته وایو چې ملټي ډایمینشنل چې ورته تاسو په انګریزۍ کې وایي، په هر یو موضوع باندې دوی لیکل کړي. لکه خوشحال بابا ادیب، شاعر، طبیب، سفرنامې هم لیکلي دي، تنقید باندې هم لیکل کړي دي، په میډیسنز باندې هم لیکل کړي، په هر څیز یې لیکل کړي دي. ٹھیک شو، نو موږ چې لکه اوس خوشحال بابا تاسو په اردو کې لږ سوچ وکړئ، نو اوس موږ غالب چې وایو غالب شاعری شوه. اوس کو تاسو علامه اقبال وایئ، ټیک شو، علامه اقبال چې دی نو هغه هم ډېره ښه شاعري کړې، خو هغه لکه مینلی زیات پکې د مذهب دغه دی. ټیک شو، اوس لکه خوشحال بابا په نثر کې یو کتاب لیکلی دی دستارنامه. د کتاب نوم څه دی؟ دستارنامه. نو کو تاسو سوچ وکړئ دستارنامه ته، نو لیډرشپ کوالټیز لکه اوس تاسو وایئ چې میکیاولی نوم به تاسو اورېدلی، یو ایټالین پولیټیکل سائنٹسٹ، نو هغه یو کتاب لیکلی و د پرنس. نو داسې دستارنامه د پروز کتاب دی، د نثر کتاب دی، او خوشحال بابا لیکلی و. داسې بازنامه که پخکار مانې، مطلب زما د خبرې تیم سره کو تاسو نه څوک تپوسو کې چې د پښتو د شاعرۍ د ټولو نه مشهور، د ټولو نه غټ شاعر څوک دی؟ نو هغه خوشحال بابا دی، ځکه چې په هر موضوع باندې دوی لیکل کړي، ډېر کتابونه یې لیکلي. بیر دوی خاندان، د دوی بچو، هغوی هم ډېر په شاعرۍ کې د دوی غټ کنټریبیوشن. خو که تاسو بله خبره وکړئ چې د رحمان بابا د ټولو نه مقبول شاعر، د ټولو نه مقبول شاعر څوک دی؟ مقبول دا مطلب دی چې مشهور دی، ډېر خلک یې خوښوي، نارینه، زنانه. نو هغه مقبول شاعر د پښتو رحمان بابا دی. دو د دوی چې کم فوکس دی نو زیات په تصوف دی، خو مشهور مقبول ترین شاعر چې دی هغه رحمان بابا دی. او غټ شاعر چې لکه رچ زمونږ لټریچر یې رچ کړی دی، نو هغه خوشحال بابا دی، چې تاسو ته دا لږ پته وي. ٹھیک شو، اوکې، دا خبره ما په دې پسې وکړه چې خوشحال بابا چې وو نو ده په نثر کې دستارنامه
ماره ته یو ایگزامپل درکو چې د لیډرشپ په کوالټیز کتاب لیکلو نو دام په نثر کې دوی لیکل کړو ٹھیک شو نو زکه هغه شارپ ڈسٹنکشن تاسو ته نو کوم چې یاره د نثر دور بدل دی او دو نظم یا د شاعرۍ هغه بدل دی ٹھیک شو ها چې تاسو ته دا لږه آیډیا ای اوکې د هغې نه بعد اوس مونږ خبره وکړه کو تاسو دلته د پښتو د ایولوشن د ادب تاسو ته لږ اندازه وشوه اوس بل یو څیز دی چې مونږ وایو چې په پښتو ادب کې تحریکونه څومره تحریکو موومنټس چې ورته وایي نو که تاسو دې ته سوچ وکئ نو په دې کلاسیکل کې چې کوم دویم دور دی نو په دې کې دا یو تحریک و روحاني تحریک نور چې کوم تحریکونه دي نو دا ټول په جدید دور کې دي په کوم دور کې دي په جدید دور کې دي نو سیات ساتی د پښتو ادبی تحریکونه نو څومره تحریکونه دي ادبی سلور څومره تحریکونه دي سلور اوس دا ټول باس مونږ په څه وکړو چې یاره تاسو دپاره ایم سی کیوز دپاره به ایم سی کیوز هم پرېږدئ چې ستاسو د پښتو یو مایند سیټ جوړ شي نو چې تاسو ته دا سکچ په ذهن کې ټیک شو چې دا سکچ وي یاد ساتئ دا خلک وایي که نه وایي په انګریزۍ کې وایي چې د فلاسفي آف هسټري از مور امپورټنټ دین د هسټري اټسلف د دې څه مطلب دی د دې دا مطلب دی چې صرف هسټري دې ته نه وایي تاریخ صرف دې ته نه وایي چې تاسو به پکې ایونټس او ډیټ وایز به چیرې دا کله شی چې تاسو سیزونه ریلیټ کولی شئ د هغې انالیسس کولی شئ لکه اوس تاسو ته ما دې انالیسس وکړو که نه ټیک شو چې خوشحال بابا د پښتو ادب په دریم دور کې په کلاسیکل کې وو او په هغه ټایم کې په انډو پاکستان کې تاسو ویلي دي مغل چیرې د مغلو حکومتو ابا مونږ لږ باس کوو چې د مغلو سره به د دوی په شاعرۍ کې هغه رنګ څه دی چې تاسو دا کم از کم کولی شئ ښه نو اوس یاد ساتئ مونږ خو دا ایولوشن لږ وویل اوس ادبي تحریکونه نو تاسو ته مول چې څلور ادبي تحریکونه دي څومره څلور نو یو په کلاسیکل کې دی هغې ته مونږ روحاني تحریک وایو خو تاسو ته پته نه د هغې نه بعد درې تحریکونه چې دي نو دا مونږ ته وایو چې یاره دا په جدید دور کې دي ادبي تحریکونه په هغې کې لومبی تحریک مونږ څه وایو چې کوم په جدید کې دی مونږ ته وایو وطن دوستي وطن دوستي یا اور حریت پسندی تحریک وطن دوستی نو دا تاسو ګورئ جدید دور مینس 20th سینچری کې ٹھیک شو د هغې نه بعد دا په جدید کې لومبی دی که نه دویم ته مونږ څه وایو تاسو چې ته په انګریزۍ کې رومانټیسیزم وایي رومانوي تحریک رومانټیسیزم اوس رومانټیسیزم څه ته وایي په دې هم لږ باس کوو او د هغې نه بعد چې ورته مونږ ترقي پسند تحریک وایو نو دا په جدید دور کې دي او په کلاسیکل کې یو او چې هغې ته به مونږ څه ویو روحاني تحریک نو اوس یاد ساتئ د پښتو ادبي تحریکونه څومره دي څلور یو په کلاسیکل کې دی او دا نور درې چې دي نو دا په جدید کې دي د دې وجه تاسو ته لږ آیډیا درکم او د شاعرانو سره ته ریلیټ هم کوم اوس په دې ځان پوه کړئ یاد ساتئ روحاني تحریک خو مونږ خبره وکړه چې یاره په هغې کې د صوفیزم د تصوف د مذهب د دې مین دخل ټیک شو نو په هغې کې کتابونه دا دوه چې کوم مین اکټرز دي پکې مین پلیئرز دي پکې بار بار زه تاسو ته وایم بایزید انصاری پیر روخان او کتاب نومې څه و خیر البیان او بیا د هغې نه بعد چې کوم محزن الاسلام
اخون درویزه لیکلو ٹھیک شو حیات ساتي پدې کې بل خبره چې ایدیالوجیکلی په تصوف کې د سکول اپ تارټس دی او ته منګه وایو وحدت الوجود او بل ته وحدت الشهود وایو نو د پښتو په ادب کې چې کله مونږ خبره کوو نو دام په دې دور کې په دې ډیسکشن شوو ٹھیک شو دا الله پاک وحدت الوجود او وحدت الشهود په دې ډیفرنٹ ډیبیټس دي خو لکه مونږ په سمپل لغه کې دا وایو چې را وحدت الوجود خلق دا وایي چې را زه تاسو سمپل په یو لائن کې وایم چې ایوری تھنګ از ګاډ کوم ته چې په هندویزم کې تاسو پینتیزم هم وایي ٹھیک شو نو دغه د وحدت الوجود خبره دا چې ټول خلک وایي چې یاره کریئیټر او کریئچر یو دی او وحدت الشهود دا وایي چې یاره دا یو نه دی دا خو یو سمپل شانت ایکسپلینیشن دی دا یو سپریټ ټاپک دی خو سمپل تاسو ته وایم چې په دې روحاني تحریک کې تاسو ته دا پته وي چې په دې کې په دې باسمو ٹھیک شو نو دا خو ادبی تحریکونه دا خو دغه شو دا په کلاسیکل کې د دې نه بعد چې تاسو د نورو ته راځئ نو دا بیا د پښتو چې کوم تاسو ته پته ده چې د انډیپینډنس یا نیشنلیسټک موومنټس چې کوم قامی موومنټس وو د پښتو په د پښتنو په سیمه هغه بلوچستان او هغه زمونږ صوبه خیبر پښتونخوا نو یاد ساتئ اوس دا وطن دوستی یا حریت پسندی تحریک تاسو بد نومونه ډېر اوریدلي یو باچا خان عبدالغفار خان باچا خان چې ورته مونږ وایو د چارسدېو مونږ چې ورته فرنټیر ګاندی م وایو ٹھیک شو او بل به تاسو یو نوم اورېدلی سمد اچکزی چې کوم د بلوچستان هغه د بلوچستان ګاندی ٹھیک شو نو یو خبره یاد ساتئ چې د انګریزانو خلاف چې کوم سټرګل او د ریزیسټنس کومه هیستوري دا نو هغه زمونږ په دغه کې دا دوه مین کسان تاسو ته یاد کو سماد چکزی د بلوچستان او باچا خان خدای خدمتگار چې ته تاسو وایي دغه زمونږ د صوبې اوس تاسو ته دا په خبرې پسې بیا خبره راځي اوس کو تاسو زمونږه اوس چې کوم پولیټیکل لینډسکیپ ته په دې کې وګورئ نو تاسو زمونږ په صوبه کې چې کوم عوامي نیشنل پارټي وو ته تاسو وایي این پی او ته وایي دا اوس چې کوم سپندیار ولی دی نو د باچا خان عبدالغفار خان درې زامنو ولی خان غنی خان او علی خان درې زامن یو نو دا اوس لکه داسې کورنۍ وه او د دوی دومره یو انټلیکچوال کالیبر خلک دي نو اوس ولی خان تاسو ته پته چې ډېر مشهور پالیټیشن اسپندیار ولی والد صاحب دا هغه په سیاست باندې د هغو څنګه نظر او په سیاست باندې په مذهب باندې اکثر تاسو چې ته تقریرونه واملئ تاسو ته به اندازه وشي د هغې نه بعد بیا غنی خان نو غنی خان ته چې کوم مونږه لیوانی فلسفي په شاعرۍ کې یا نور چې د هغه کوم یو ډېر همګیر او دا هم د ماډرن دور خوشحال بابا و غنی خان ته خو زه د ماډرن دور خوشحال بابا وایم چې په هر سیزون باندې هر موضوع باندې دوی لیکل کړي دي او کنه هغه وایي غنی خان وایي چې دغه څه مشهور دي وایي د غنی خان ځای څه نوم دی چارسده خو ته وایي غنی خان چې کوم د خاص د کمزیرو نو هغې ته وایي اشنغر وایي نو وایي د اشنغر دوه سیزونه مشهور دي یو غنی او یو غنی ټیک شو ښه خبره مې څه کوله چې یاره د باچا خان پورې مې خبره کوله بیا علی خان ایجوکیشنست و علی خان سو ایجوکیشنست و وایس چانسلر هم پاتې شوی تاسو به د ایچ ایس ان کالج نوم اورېدلی د هغې وایس چانسلر پرنسپل پاتې شوی د ایچ ایس ان بالکل د ایچ ایس ان ریپلیکا ده زمونږ په مردان کې فضل حق کالج دی نو هغه د هغې په پیټرن د هغې پرنسپل هم پاتې شوی علی خان نو دا تاسو ته ما خبره وکړه چې وطن دوستی کې داخله کوو بیا تاسو ته ما د سماد اچکزی خبره وکړه د سماد اچکزی اوس په تاسو محمود خان اچکزی نوم اورېدلی ټیک شو چې کوم د هغوی خپله یو پولیټیکل پارټي ده نو د دې خلکو یو تاریخ دی د پښتنو د پاره ټیک شو نیشنلیسټک موومنټ د پاره چې دا تاسو ته پته وي د هغې نه بعد دا رومانوي تحریک چې کوم ته رومانټیسیزم وایي اوس یاد ساتئ رومانټیسیزم کانسپټ څه دی رومانټیسیزم صرف دې ته نه وایي چې په دې کې به د عشق خبرې وي ٹھیک شو اوس یاد ساتئ رومانټیسیزم دې ته وایي چې دا کوم خلک په ماضي باندې مینې
او بل مونږ ته پښتو کې نه وایو دا لوکل ټچ ورته تاسو وایې کلیوال ژوند چې خوښوي نو لکه اټس سارټ اپ څنګه چې ویلیام ورډز ورت مونږ په انګریزي کې وایو ا نیچرالیزم سره چې چا دغه نیچرالیست ټایپ ټیک شو د پترت سره پترت شناس ته مونږ وایو ٹھیک شو دا مونږ د رومانوی تحریک نو د رومانوی تحریک مطلب صرف عشق معنی باس نه دی په ماضي سره مینه کول او د پترت سره د قدرت سره چې کوم نیچر دی هغې ته نږدې کوالی او دا لوکل ټچ خوښول دې ته رومانوی تحریک کې دا شاعرانو ښه اوس یاد ساتئ ترقی پسند تحریک کوم ته چې په انګریزۍ کې پراګرسیو وایي پراګرسیو موومنټ په اردو کې ورته ترقی پسند تحریک وایي اصل کې دا ترقی پسند تحریک لومړی سټارټ شوی په اردو کې تاسو ته به پته وي تاسو به په اردو کې نومونه اورېدلي که نه زه تاسو دا درې نومونه یادوم فیض احمد فیض ټیک شو دا د ایوب خان په دور کې و اوس تاسو وګورئ چې کوم مارشا الله دي یا ملیټری ډکټیټرشپ دي د ظلم او د جبر خلاف چې چا خبرې کړې نو یو فیض احمد فیض و بیا به تاسو حبیب جالب نوم اورېدلی جالب میں نہیں مانتا میں نہیں مانتا دا هغې نه بعد به بیا تاسو احمد فراز نو تاسو ته ما درې نومونه یاد کړه د اردو ځکه چې دا تحریک سټارټ کړی لومبی د اردو والو فیض احمد فیض د ایوب خان په دور کې و ټیک شو کله چې پاکستان جوړ شوی نو هغه صبح آزادي د هغوی یو مشهور نظم تاسو ته به پته وي یہ داغ داغ اجالا یہ شب گزید سحر وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں ہاں حبیب جالب بیتا اس تو پتہ دا چھے دا ضیا پا دور کے او احمد پراز دا مشرف پا دور کے دا دا اس تو ما دا اردو نا خبر اوکل اس پا پختو کی سوکو دا خبر دا نو یاد ساتھے چھے چھے کم دا مادرن دی لکا رومانی تحریک شو ترقی پسند تحریک شو په دې کې مونږه اوس تاسو ته څوک وایي چې غنی خان چې نو دا به مونږ په کم یو کې پلیس کوو دې کې ما ځکه ټایم لاین نه دی ورکړی نو که تاسو وګورئ نو د غنی خان فلسفه چې کومه ده فلاسفي چې ده یا هغه چې کوم په موضوعاتو لیکل کړي دي نو په هغه کې دا دواړه دي هغه هی واز پراګرسیو ایز ویل ایز رومانټیک تاسو د هغو شاعري وګورئ که نه په بادشاهۍ معنی لیکلې ده په هر سیز باندې لیکل کړی دي نو په هغې کې دا دواړه ایلیمنټس راځي اوس مونږ دا نه شو ویلی چې یاره غنی خان چې و نو هغه خو رومان وي تحریک کې د هغه رول شته خو په ترقی پسند کې نشته اوس تاسو بیا مونږ د حمزه بابا خبره کوو نو اوس که تاسو حمزه بابا وګورئ نو رومانی تحریک خبره کیږي د حمزه بابا ډېر ښکلې ښکلې شعرونه زما دا شعر ډېر زیات خوښ دی هغه دا دی چې د حمزه بابا خبره کوو ټیک شو حسن کو غرور لري حسن کو غرور لري وقار د مینې هم شته حسن کو غرور لري وقار د مینې هم شته ستا گونج په تندې کې زما گونج په شمل کې اوس د خبرې تیم دا دی چې خو کو تاسو وګورئ د حمزه بابا شاعرۍ ته نو هغې کې به زیات تاسو ته دا رومانی تحریک کې تاسو ته داسې لګي چې د دوی زیات دغه په رومانټیسیزم مانی وو ټیک شو خو ما تاسو ته غنی خان یاد کو نو هغو په دواړه کې تاسو پلیس کولی شئ بیا داسې قلندر مومن ټیک شو نو قلندر مومن ډېر پراګرسیو تاسو ته پته ده چې د انګلیش بیک ګراؤنډ یې مو لټریچر ټرانسلیشنز او د هغې نه بعد د پښتو چې کومه لومبی ډکشنري وه هغه هم قلندر مومن صاحب لیکلې وه ټیک شو زما په وینو تازه کیږي هر ازغی دې هم زما سینه کې مات شي نو قلندر مومن صاحب هم تاسو په دې دواړو تحریکونو کې پلیس کولی شئ نو زما د خبرې تیم دا دی په لارجر پکچر کې کو تاسو وګورئ چې کوم ستاسو دا ماډرن شاعران دي لکه پای کې تاسو ما مشهور یاد کړه حمزه بابا غنی خان او قلندر مومن اوس چې کوم دا نور دی یونس خلیل دویم په د رومانی دنیا شهزاده ورته وایي دا هم په رومانټیسیزم کې د دوی غټ دغه دی ټیک شو یا د دې نه بعد دا مجذوب صاحب چې دی خو چې کوم مین شاعران دي نو هغه په دې تحریکونو کې د هغوی رول تاسو ته ما بیان کړو نو زه دا امید لرم چې تاسو ته به دا پته وي خو کله سوال راځي
نو ایٹ لیسٹ تاسو په ذهن کې به دا آئیډیا ای چې یاره د پښتو چې کوم ادبي تحریکونه دي په دې کې د شاعرانو څه رول دی او د هغې نه بعد چې کوم دا ایولوشنري په هغې کې دا خو ادبي تحریکونه ما تاسو ته یاد کړو چې څلور دي بیا دورونه خو تاسو ته ما ډیپاین کړو اوس دا تاسو ته ما دا څومره ډسکشن چې موږ وکړو د دې ټولو یو ریکیپ تاسو ته درکوم موږ څه ډسکس کړو مختصر موږ دا ډسکس کړو چې د پښتو ادب ارتقا څنګه شوې وه کرونالاجیکلی موږ هغه ډسکس کړو د کوم ټایم نه سټارټ شوې د کوم ټایم پورې وو بیا موږ د هغې نه بعد نو هغه تاسو ته ما دورونه ایکسپلین کړو چې یاره دوه دورونه دي کلاسیکل زوړ دور جدید دور بیا په کلاسیکل کې درې سپریټ دي او بیا جدید دي بیا موږ د پښتو ادبي تحریکونه نام تاسو ته ما څلور وویل چې څلور دي یو د کلاسیکل سره تعلق ساتي او درې چې دي دا جدید دور سره دي نو ستاسو ته کم از کم د پښتو ادب چې یو کامن مین وي نو هغو ته دومره اندازه ولګېدله اوس که تاسو سټډي کوئ یا په دې باندې سم سي کیو سټډي کوئ ستاسو په ذهن کې به یو بیس وي یو سکیچ به وي ټیک شو ښه زما د دې دغه دا مقصد اوس دا خبره ما تش د ایم سي کیوز نه سټارټ کړې وه خو دا دومره ډسکشن په موږ ولې وکړو چې تاسو ته د پښتو د ادب پوره د بیکګراوند پته ولګي نو امید لرم چې ستاسو به لږ ډېر څه ذهن جوړ شوی ټیک شو ښه اوس راځو خپل مین دغلا دا بحث خو موږ وکړو ټیک شو نو اوس که تاسو وګورئ نو دا ما چې تاسو لومبی کوم ډسکشن وکړو نو دا ستاسو د پوره د پښتو د سلیبس یو بیس دی چې تاسو په هغې پوه شوئ که نه اوس که تاسو څه سټډي کوئ نو پوهیږئ به پرې ها نو د 20 ایم سي کیوز د پاسه به تاسو لومبی کار څه کوئ تاسو ته ما دا وویل چې ما د لکم دا سکچ درکو چې دا ستاسو په ذهن کې د هغې نه بعد به تاسو پښتو ادب ته یو کتنه په هغې کې به نو دوه سیزونه د ایم سي کیوز دپاره یو خو دا بک چې کوم تاسو ته ما یاد کړو پښتو ادب ته یو کتنه ټیک شو د هغې نه بعد چې کوم ستاسو پاسټ پیپرز دي نو تاسو ته میلاویږي سال پیپرز دي کو د پی ایم ایس یو کو د سی ایس ایس نو چې تاسو هغه وګورئ ځکه چې اکثر پکې ریپیټیشن کیږي څه پکې کیږي ریپیټیشن پکې کیږي او کم از کم تاسو 17 نمبر خو په اسانه اغېستی شئ چې تاسو څه وکړئ چې تاسو دا پښتو ادب ته یو کتنه دا بک او پاس پیپر یې چې څومره پاس پیپر یې کولی شئ او چینو تاسو لکه خاص کر د سی ایس ایس د لاسټ کالو چې کوم وسه پوری دي چې دا خو تاسو ټولې وکړئ نو ستاسو به انشاءالله ایم سي کیوز کور شي د هغې نه مخکې چې تاسو ته ما را کومه خبره وکړه چې تاسو ځان له ذهن جوړ کړئ یو بیکګراوند مې او د هغې نه بعد تاسو بیا دا کتاب ریډ کوئ پښتو ادب ته یو کتنه حیات ساتئ دویمه خبره تاسو ته به ډېر خلک ډېر کتابونه سجست کوي خو دا کتاب چې دی نو دا یو خو ډېر کمپریهنسیو کتاب دی ښکلی کتاب دی اتنټیک کتاب دی ټیک شو او دا به صرف ستاسو په ایم سي کیوز کې نه دا به د ایم سي کیوز سره سره ستاسو په دغه کې هم هیلپ کوي چې کوم ټرانسلیشن دی کوم چې د پښتو ادب د تاریخ موږ لږ سټډي کو ټیک شو او کوم چې محاورې دي نو په هغې کې به ستاسو هیلپ کوي نو دا کتاب خامخا والی بل د پښتو کتاب زه تاسو ته نه سجست کوم داسې خو دنیا مارکیټ کې کتابونه دي خو لکه دا یو موضوع کتاب دی ټیک شو ها نو ایم سی کیوز 20 ایم سی کیوز دی نو تاسو به لومبی څه وکړئ چې ما تاسو ته د نن کوم سټارټ کې خبرې وکړئ سکیچ په جوړ کړئ په هغې به ځان پوه کړئ چې براډر فریم ورک کوم ذهن کې جوړ شي ویری سمپل ټیک شو د هغې نه بعد به بیا تاسو دا بک د ایولوشن چې کوم دغه دی دغه ایم سی کیوز به وګورئ او د هغې نه بعد به تاسو پاس پیپر یې نو انشاءالله تاسو ته به اندازه وشي چې په دې کې به ډېر ریپیټیشن هم شوی دا خو د ایم سی کیوز خبره شو بیا راځو موږ ترانسلیشن ده اوس یاد ساتئ ترانسلیشن چې کوم موږ لومبی ترانسلیشن څنګه چې هغو د انګلیش پیراګراف ورکړی په دې کې لکه دوه یي که نه دوه پورشن دي تاسو ته مو یو 14 نمبر یې بل 6 په دواړو کې د هغې پرنسپلز دي لومبی خو تاسو ترانسلیشن د ترانسلیشن دپاره مین ریکوایرمنټ څه دی چې په دې ځان پوه کړئ نو ما په ټاپ باندې لیکلي املا دې خوا مې لیکلي دي چې کوم اصول دي پرنسپلز آف ترانسلیشن
او بل داغی نه بعد پریکټس ته چې کوم ته مونږ مشق وایو نو دا تاسو ما ټرینګل جوړ کو چې یاره تاسو با د ترانسلیشن د پر بیسیک خبر سره پټاپ مالیکلی املا لومبه خدا دې تاسو ته دا انګریزي او پیراګراف راشي ټیک شو نو لومبه خبر خدا دې تاسو ته دا انګلیش او د پښتو دوانو جبو علمي لومبه خبر خدا دې د دې دوانو جبو علم تاسو ته نه خو تاسو ته سی اس اس تیار کوي خو صحیح شونه علم خو ته مخای بیا مالیکل چې د پښتو دې ټول پیپر ته وګورئ کنه نو پدې کې لومبه سیس شه د املا اوس یاد ساتئ خلک وایي املا اوس ما هم ډېر ټایم بعد لیکلو کړنو تاسو وګورئ لیکل هغه رنګ زموږ نه دي 2019 کې ما د پښتو لیکل کړی دا څومره ټایم وشو اف یو وانټ ټو بی ا رائټر سو یو هاف ټو رائټ نو املا به ستاسو څنګه کیږي چې تاسو ریډینګ کوئ تاسو ما ویل چې دا کتاب ریډ کړئ پښتو ادب ته یو کتن یا بل کتاب ریډ کړئ پوهنه وغیرہ نو چې تاسو لوستل ریډینګ او بیا لیکل دا دوه مین سیزونه دي نو چې تاسو ریډینګ کوئ نو تاسو به دا غینه بعد بیا لیکلم کولای شي او دا غې سره غټه خبره دادا چې اوریدل که زه تاسو ته اسانه طریقه تاسو به انټرست څنګه ډیولپ کی تاسو اباسین یوسفزی صاحب شو مشهور شخصیت ته شاعری هم کوي اکثر تاسو په یوټیوب باندې دا غوی د غنی خان نظمونه یا غنی خان خټول ټکر سردار علی ټکر ویلې دي هغه تاسو واوري نو د هغه سره بس تاسو ذهن کې هغه ټکیم راځي او تاسو ته آیډیا وي په یاد ساتئ د پښتو پیپر د پښتو خبره کو نمبر خو بس تاسو راشي بده کې کم اس کم تاسو او یا نمبر راځي 70 چې لګم انویسټمنت پکې وکړي خو تاسو ته کم اس کم د خپل د پښتو ادب پته هولېږي کنه تاسو جبدا هغه وی کنه زمونږ دا ډیره مورنۍ جبدا خدا ډیره یتیم جبدا نو کم اس کم تاسو ته د خپل جبي بارک علم پکار دی د خپل تاریخ بارک علم پکار دی ها املا خبره میکولو نو املا لپاره د پښتو الفابټس نه دی الفابټس ته وای په پښتو کې ته توري وای نو چې تاسو لا الفابټس راځي اوس دادی دې لیکلي د پښتو توري دا تاسو په ګوګل باندې سرچ کړئ د پښتو توري پښتو الفابټس رابش نو چلومبه تاسو ته د پښتو چې کوم الفابټس دي دا تاسو په خپل ولیکئ څوک ویلیکئ نو تاسو ته پته ده په انګریزي کې څومره الفابټس دي 26 دا اوس ګوره موږ ته پته ده په عربی کې څومره دي 28 په اردو کې همداسې 38 دي څومره دي پښتو کې څومره دي 44 سلور سلویخت نو یاد ساتئ اوس موږ خو عربي چې کوم دا 28 دي نو دا خو موږ قرآن هر چا ویلي نو اوټ آف دا چې کوم بورډ بورډ دي په دې کې 28 خو د عربۍ دي په دې 44 کې 28 د څه شي دي د عربۍ دي نور پکې بیا د پښتو سخپل دي څه پکې د هندۍ نه راغلي دي لکه اوس په پښتو کې به تاسو وایئ چې یاره 15 یاګانې دي چوټي یې بړي یې ٹھیک نو خبرې تیم دا ده چړومبه تاسو املا زده املا د پاره طریقه څه ده چې تاسو به د پښتو چې کوم الفابټس دي نو تاسو تمل شي اب تاسو ولیکئ الف ب پ ت ټ س او دا پریکټس وکئ د دې په استعمال ځان پوهه کړئ ٹھیک شو دا خو خیر ما پرنٹ کړی دي تاسو به ګوګل باندې کتئ شي چې د پښتو توري نومبه خدغه املا بل چې تاسو ریډینګ کوئ کنه تاسو سمول چې دا کم کتاب هم تاسو ریډ کو پښتو ادب ته یو کتنا یا په خنه تاسو هغه نه ټکی زده کړئ چې لیکل څنګه دی به تاسو په خپل تعارف ولګي په خپل په پښتو کې آرام آرام سره چې تاسو عادت شي نو یو خو املا ده نو املا ډیره زیاته ضروری ده اوس چې ته په انګلیش کې موږ سپیلینګونه غلط لیکو نو دټ از سوسایډل اوس په اردو کې تاسو ټکی غلط لیکئ داسې تاسو په انګلیش کې سپیلینګونه غلط لیکئ نو تاسو کو بیا ډېر هم خصي زونه لیکئ دا غي خصب ځکه چې دا جبه ده نو په جبه کې
الفابت ستوري املا دا ډیر زیات ضروری دی نو تاسو په دې معنی مین فوکس وکئ چې تاسو املا صحیح ځکه چې تاسو املا غلطی نو دا غلطه خبره د ایمان ډیره کمزوري درجه ده نو تاسو دا غیره پر سو کوي په ګوګل معنی د پښتو توري ورکې پرنټیو با صحیح او ویلې کوي ټیک شو په هغه معنی به سنټنسز ولیکئ او لګریډینګ وکئ نو لومړی خو تاسو په املا معنی کار وکئ په دې معنی موږ پریکټس کوو په کلاس کې دلته خو هغه رنګ موږ نشو کولی خو دومره دا چې تاسو ته ما صرف طریقه وښوده بیا راځو د ترجمې اصول دا اوس په کتاب کې نه دي راغلي چې د ترجمې څه اصول دي خو زه اکثر دا خبره کومه د انګریزۍ یو دغه دی وایي ټرانسلیشن سپایلز د اسنس اوس د دې ټرانسلیشن مقصد څه دی د دې دا مطلب دی چې ته د معنی ترسیل کم چې سنس ته چې هغه کنوې کې اوس غټه مسله څه ده چې موږ لبزي ترجمه چې وته تاسو وایو ورلد ټو ورلد ټرانسلیشن دیٹ از سوسایډل دیٹ از استعمالوم ورلد ټو ورلد ټرانسلیشن نه دی دا به بالکل نه کوي اوس د دې دا مطلب هم نه دی چې ورلد ټو ورلد ټرانسلیشن تاسو وایئ چې سر اوس یو ټکی رالی ترقي د هغې لپاره موږ ډیولپمنټ ولیکو نو د دې ورلد ټو ورلد شو خبرې دا مطلب دی چې پوره هغه سنټینس وي نو تاسو به د هغې سینس ته ګورئ چې تاسو هغه خپل مینینګ کنوی کولی شئ که نه د معنی هغه ترسیل کیږي که نه نو دیٹ از امپورټنټ ټرانسلیشن ورډ ټو ورډ از ناټ امپورټنټ نو لومبې خبره خو تاسو دا ذهن کې کینوئ چې ټرانسلیشن به تاسو لومبې یو رب ډراپ جوړ کړئ او تاسو ته ما دغه خبره وکړه چې په هغې کې به تاسو سینس کنوی کوئ څه به کنوی کوئ سینس به کنوی کوئ ټیک ته په دې کې ځینې ټکي ورډ ټو ورډ ټرانسلیشن هم راځي خو تاسو به ایگزیکټ ورډ ټو ورډ ټرانسلیشن نه کوئ چې هلته سنټینس په کوم سیکوینس کې تاسو په هغه سیکوینس کې په انګریزي کې هم لیکئ نو ټیک شو نو ورډ ټو ورډ ټرانسلیشن دا مطلب دی نو یو خو به دغه نه کوئ ټیک شو د دې مقصد څه دی چې تاسو خپله مسیج کنوی کوئ چې کوم سینس دی هغه ترسیل وکئ نو یو خو به ورلد ټو ورلد ټرانسلیشن بالکل نه کوئ او مسیج کنوی کول دي د معنی ترسیل کول دي سینس کنوی کول دي دغه پکې امپورټنټ دی ټیک شو دا زه تاسو ته ډېر بریفلی ویم دا موږ په کلاس کې پریکټس کوو نو د پریکټس سره سیزونه بیا سړی ته نور هم ښه کیږي درېیمه خبره دا ده چې ټیک تاسو له اوس داسې یو ټکی راشي اوس لکه موږ وایو چې یاره ترقۍ ته په پښتو کې پرمختګ وایي کلچر ته سیولایزیشن ته کلچر ته موږ کلتور وایو تهذیب ته سیولایزیشن وایو اوس کو تاسو لا ایگزیکټ ټکی نه درځي د پښتو د هغې نو تاسو د هغې چې موږ د په انګریزۍ کې سننم وایو هم لیکلی شئ داسې څه د قرآن حدیث ټکي خو نه دي هم لیکلی شئ ټیک شو خو مقصد څه دی چې مسیج کنوی شي مین فوکس په ستاسو په مسیج باندې ها بل پریکټس پریکټس ویل ناٹ میک یو پرفیکٹ بٹ اٹ ویل مینیمائز یور مسٹیکس ٹھیک شو نو دا مین خبرې دی په ترجمې کې دا څه دوسې کتابی خبره نه ده یو خو املا چې ټیک کوي او دا د اوس ټرانسلیشن کو هغه هر لینګویج کې تاسو د اردو نه ایون تاسو په سی ایس ایس کې د اردو نه انګلیش ته ټرانسلیشن پای کې دا خبره ده چې را تاسو ټینس ما چینج کوئ تاسو ورلد ټو ورلد ټرانسلیشن ما کوئ نو دلته ما هغه خبره ده چې تاسو خپل میسج کنوی کوئ ټیک شو پریکټس نو ترجمه خو دغه شوه خو پریکټس ډیر ضروری دی په اگزام کې به تاسو یو رب ډراپ جوړ کړئ د هغې نه بعد به بیا تاسو یو نیټ ډراپ هغه کوئ نو دغه ضروری شو دا دواړه د انګلیش او دغه ښه اوس چې کوم پروربز دي اوس یاد ساتئ پروربز هم ډیر پښتو خو ډیره یو ما تاسو ته وویل چې زموږ لټریچر ډیر ریچ لټریچر دی که نه نو اوس د دنیا په زرګونو پروربز دي خو ستاسو د سی ایس ایس په لیول اگزامینر ته دا پته ده نو تاسو ته ما وویل چې تاسو به د دې لپاره څه کوئ کوم چې ستاسو په مارکیټ کې د پښتو چې کوم کتاب دی ډیر مشهور دی پوښنه د دې دا مطلب نه دی چې د دې نه علاوه د پښتو نور کتابونه نشته خو د اگزامینر او خاص کر ستاسو اگزامینر وایي چې زه دوی پوښنه نه لیکل کړی دي دغه هم ټیک دي ځکه چې په مارکیټ کې داسې بل ښه کتاب نشته نو موږ ځکه وایو چې پوښنه ښه دی نو په هغې کې چې کوم پروربز دي د هغې یو سیکشن دی په آخره کې پای کې دا پروورب مینشن کړي چې تاسو هغه وګورئ
لکه زوس تاسو ته ما ام اکثر خلک وي مونږ په غلطي یو نو هغه کې په تاسو په پرورس کې بم سوچ کوي کنه دا ان په سی اس اس کې مونږ وایو کریټیکل انالیسس نو دا ډېر اهم لکه اوس کو تاسو ته زدا سوي ما چې ته پښتو یو پرورب دی هغه داسې دی چې اول وخوره د ځان غوښې بیا وخوره د ښکار غوښې اوس کو تاسو دې ته سوچ وکړئ د دې مطلب څه دی په دې ځان پورې اول وخوره د ځان غوښې بیا وخوره د ښکار غوښې په دې دا مطلب دی چې ړومبی ته محنت وکړه د هغې نه بعد کو ته ستاسو ډیزایر کې ستاسو خواهش نو د هغې اظهار کوه نو اوس په انګریزۍ کې مونږ وایو پس ډیزرو دین ډیزایر ټیک شو اوس بل اوس مونږ وایو وی په پښتو کې مطلب گیر په خټه اور لګی اوس مطلب گیر څه ته وایي هغه کس چې د هغه ضرورت وي په خټه اور لګی خټه تاسو ته پته ده چې خټه اور نالی نو دا خو ډېره انجوجول خبره شوه نو اوس دا کله کیږي مطلب گیر په خټه اور لګی د دې دا مطلب دی چې کله په انسان باندې یو سچویشن راشي نو د خپل ذهن د کار سټارټ کی او دا داسې نوې سټیپس والی نو مونږ په اردو کې وایو ضرورت ایجاد کی ما ہے نیسیسٹی از د مادر اف انوینشن پاراګوی عربی کې مونږ وایو ضرورت ام الاختراع نو د خبرې تیم دا دی چې په پرورز باندې تش رټی م لګوي لږ په سوچ کوي اوس تاسو خو دې ته سوچ وکړئ چې مطلب ګر په خټه اور لګوي نو د دې تاسو لفظي معنی کوي نو بالکل سینس نه جوړي خو که تاسو دغه ته سوچ وکړئ څنګه چې تمه لږ ایکسپلین کو لکه مونږ وایو خپله لاسه ګله لاسه خپل لاسه ګل لاسه په انګریزۍ کې مونږ وایو سیلف ډن از ویل ډن نو د خبرې تیم دا دی چې تاسو به په پرورب زم سوچ کوئ سره پرټې به نه لګوئ نو ټیک شو یو خو به تاسو په خونه کتاب کې چې کوم سیکشن کې څومره پرووربز دي بل په دې پښتو ادب یو کتنه کې دی کې هم پرووربز دي پریویس پیپر یې وګورئ داسې بل هم یو وړوکی کتاب شته دوی ته به خیر زه بیا ویم تاسو سره به شیر کی نو هغې هم تاسو کولی شئ خو اوس یاد ساتئ په دې کې چایسي کله 15 ورکړي پکې درې کولی کله شپږ ورکړي نو ضروری نه ده چې تاسو لا شپږ بای شپږ درځي مالم شپږ بای شپږ نه راځي چاله نه ورځي الانکه زما د پښتو اردو انګلیش لټریچر سره شوق ده نو د خبرې تیم دا ده چې تاسو به صرف په اگزام کې چې کوم ستاسو ریکوایرمنټ ته درې کول دی نه به تاسو ان شاء الله وکړی شئ خو د هغې دپاره څه ده چې تاسو دغه ریډنګ وکئ او بل په هغې کې هم لږ سینس استعمالوئ لږ سوچ پرې کوئ کریمنګ باندې کوي صرف ځکه چې بیا ډېر ګران د انسان نه بیا یریږي ښه نو اوس تاسو ته د ټرانسلیشن په کیسه تاسو پوه شوئ نو که تاسو دلته وګورئ نو دا 60 مارکس نه دي دا موږ چې اوس څومره ډسکشن وکړو نو په دې کې ګوره د ایم سي کیوز دپاره هم تاسو ته ما طریقه وښوده چې یاره ړومبی خو چې دا کوم موږ دا ډسکشن وکړو دا سکیچ هم جوړ کړو چې دا ستاسو په ذهن کې دا ځان له جوړ کړئ د پښتو د ادب باره کې به یو مختصر شانتې سکیچ دا هغې نه بعد چې تاسو بیا دا کتاب ګورئ او یا پریویس ایم سی کیوز ګورئ نو ستاسو به لږ ذهن جوړیږي کم از کم هغه تاسو کولی شئ ښه د ټرانسلیشن خبره تاسو ته ما وکړه چې د دې لپاره یاد ساتئ ډېر کوالټي مټیریل ګولئ ټو د پوینټ تاسې به ته څوک څه کتابونه یادې څوک به ته ډېر کتابونه تش په کتابونو نه ده ټیک شو او دا هغه څه وایي چې د خوشحال بابا شعر دی که نه د خوشحال بابا شعر دی اغه داسې دی چې دستار تړي هزار دی چې دستار تړي هزار دی د دستار سړی پشمار دی د دې دا مطلب دی چې وای د کار سړی په کار دی ټیک شو مطلب چې لک خلک خوشی خی نو دلته دا مطلب دی چې تاسو کوالټی سوزونه ګورئ چلے آی هوپ چې تاسو به زه امید لرم چې تاسو دا شپېته نمبرې نه دي په دې حاصلولو کې به تاسو ته هېڅ څه مسله نه وي چې ما تاسو ته کمی طریقې وښودې چې تاسو په دې عمل وکړو او لږ هم دا کم چې موږ په سټارټ کې لیکچر درکړو سکیچ نو تاسو به په دې سیزونو باندې پوه شئ دا خو ستاسو دا شپېته نمبرې شوې اوس دا څه په کمپلسري نه چې تاسو به ټرانسلیشن کوشچن خامخا کوئ خو هلته چې کوم د پیپر هغه سټرکچر دی نو اوس دومره ټایم هم تاسو سره نه وي چې پښتو تاسو داسې یو کال له تاسو ته شپ وختو ګورئ نو ځکه زه دا ویم چیرې دا د حالاتو تقاضا بیا دا چې تاسو بیا د ترانسلیشن دا کوشن یو کوي خو نو ځان اوس د شپېتو نمبر باندې هم موږ باسو کوو پاره هو
امید لرم چې تاسو به ذهن جوړ شوی وګوره په ترانسلیشن کې او په دې کې پریکټس ډیر زیات ضروری دی هو سرازو چې کوم باقی پاتې سلویخ نمبر دی 40 مارکس د دې دا مطلب شو ایم سی کیو یو سوال شو وان کوېشن شو ترانسلیشن دوه شو ټوټل درې شو ټوټل خو پنځه کولی ځکه چې دوه به د دې نه کوو نو یاد ساتئ تاسو سره بیا څومره کوېشنې پاتې شوې ټوټل اته کوېشنې په پنځو کې به تاسو دوه کوئ د دې خبرې دا مطلب شو په پنځو کې به تاسو دوه کوېشنې کوئ نو اوس یاد ساتئ چې په دې کې به اوس موږ په شاعرانو باندې خبره کوو ټیک شو نو بل پکې یو آسان دغه دی چې موږ د سلیبس خبره کوو نو په شاعرانو کې یاد ساتئ تاسو لس شاعران دي خو تاسو دا پنځه شاعران دي دا زه لکه دس از مای انډرسټینډینګ او چې څومره تاسو پیپرې مو ګورئ نو زه یې دته په هغه سیکوینس کې لیکم نو په ټاپ باندې به زه خوشحال بابا لیکم خوشحال خان بابا دا ان دا سیکوینس آف امپورټنس ان ایگزام په دویم نمبر به زه رحمان بابا لیکم په دریم نمبر به زه عبدالحمید بابا په څلورم نمبر به زه حمزه بابا په پنځم نمبر به زه غنی خان داسې پسې بیا دا نورم دي خو که تاسو وګورئ دا درې پکې کلاسیکل دي او دا دوه پکې ماډرن دي نو اوس تاسو به وایئ چې سر دا خو ټول لس شاعران دي تاسو پنځه ولیکل اوس د دې دا مطلب نه دی چې په قلندر مومند به سوال نه راځي تاسو عوامي ادب ولسي ادب په دې معنی ستاسو د هغې نه بعد شاعران خو ټول دي خو چې خوشحال بابا تاسو پوره سټډي کړئ دا هغه هر ډایمینشنز دا نور هم ټول خو لکه دغه یاد ساتئ په دې کې اوس تاسو به شاعر څنګه سټډي کوئ شاعر به څنګه سټډي کوئ نو د هغې لپاره هم طریقه ده د شاعر سټډي کول لپاره لومبۍ خو طریقه دا ده چې کم از کم تاسو ته پته چې دا د کم دور څخه بیلانګ کوي نو لومبۍ خبره دور چې دا په کم دور کې وو لکه اوس تاسو ته وګورئ دا درې ونه چې دي خوشحال بابا رحمان بابا عبدالحمید بابا نو دا موږ ته پته ده چې دا په دریم دور کې وو کوم چې د پښتو ګولډن ایرا وه په هغې کې دا درې ونه وو او پولیټیکلی د چا سره د مغلو نو اوس تاسو ته بیا دا پته ده چې خوشحال بابا لکه دا دغه عباسین صاحب خبره ده ډېره مشهوره زه دا خبره کمپلیټ کوم بیا د عباسین صاحب خبره نو لومبۍ خو چې کم دور وي تاسو ته دا پته وي بل د ده فلسفه حیات څه ده فلسفي د شاعرۍ فلسفه یې څه وه میجر تیمز یې پکې څه و چې تاسو ته هغه پته وي دریم د ده موږ چې ورته ټیکنیک وایو که نه لکه اوس زه تاسو ته وایم که نه دا یو خبره چې تاسو ته ما وکړه چې ویچ از ویری امپورټنټ چې یاره دا په کم دور کې نو تاسو ته ما وویل ګوره خوشحال بابا رحمان بابا عبدالحمید بابا دا د پښتو د کلاسیکل ایرا په دریم دور کې ټیک شو اوس په هغه ټایم کې حالات څه وو نو د مغلو سره لومبۍ تاسو ته به دا پته وي چې د خوشحال بابا چې کوم خاندان وو نو دا د مغلو وفادار وو نو بیا خوشحال بابا د قامۍ شاعري ریزن هم دغه وو چې د مغلو دومره ټایم وفادار پاتې شوی وو او تاسو ته دا پته چې خوشحال بابا به د مغلو د سایډو نه د یوسفزو سره جنګېدلې ټیک شو خو بیا چې کله د مغلو سره د دوی اختلاف رالی نو ځکه خو خوشحال بابا په دې شاعري د قامي شاعري مین پوینټ هم دا دی اوس لکه د خوشحال بابا مین خو تاسو ته څوک وایي چې د هغه یو ایلیمنټ بیان کړي نو داسې خو هغه ډېر سیزونه مین کړي نو موږ وایو چې هغه په قام ډېر مینو قامي شاعري د هغې ریزن هم تاسو وګورئ چې لومبۍ د مغلو سره ډېر د هغه وفادار وو چې بیا اختلاف رالی نو بیا د هغې ریزن زم بیان کړو چې یاره پښتانو کې د دې ایز ا قوم دوی له څه پکار دي په دوی کې اتفاق دی نشته
په دوی کې جهالت ته کو په دوی کې اتفاق راشي او د دوی د جهالت ختم شي خپل منځ کې جنگونه نه کوي ټیک شو نو سیات ساتي د خوشحال بابا چې کوم د قامیت مین دغه نو هغه درې ایلیمنټس یاد کړو اوس تاسو سوچو کوئ په کوم ایرا کې هغه خبره کړې وه د قومیت کنسپټ یې ورکړی و چې یو خو ستا ژبه جغرافیا او تاریخ درې ایلیمنټس دي چې کوم نیشنلیزم خبره خوشحال بابا کړې وه نو په هغې ټرایینګل کې درې سیزونه دي تاریخ ټیک شو جغرافیا او ژبه ټیک شو نو دا خو د هغو قامي دغه ریزن بیا سو تاسو ته ما وویل چې د مغولو سره هغه کوم حالات چې کوم پولیټیکل حالات چا تاسو ته پته نو اوس ګوره عباسین یوسفزی صاحب وایي چې یاره د پښتو ادب ته چې موږ وګورو نو څلور ستنې دي نو یو خوشحال بابا دی بل رحمان بابا دی بل حمزه بابا دی او بل غنی خان دی نو خوشحال بابا چې و نو دا د ده چې کوم موضوعات تاسو ما وویل چې دا ملټي ډایمینشنل په هر یو څیز یې لیکل کړی دی په هر یو څیز یې په نثر باندې په تنقید باندې کریټیسزم باندې په میډیسنز باندې په ښکار باندې مطلب ای چڼې وریتې ټیک شو خو د ده مین شاعري چې کوم دا چې کوم ناغا ریوال کوي اراوند نیشنلیزم چې ورته موږ وایو کوم ته چې موږ قومیت وایو قامي شاعري په قوم ډېر مینو ټیک شو ښه نو دا هغه خوړومبی پوینټ شو چې خوشحال بابا موږ د فلسفه حیات خبره کوو قامي شاعري د دوی په شاعرۍ کې ډېره زیاته په دې منې ډېر زیاته تاکید دی رحمان بابا په تصوف باندې نو موږ دا وایو چې خوشحال بابا په قوم ډېر مینو عباسین یوسفزی وایي رحمان بابا په پیغمبر علیه السلام ډېر مینو حمزه بابا په اهل بیتو ډېر مینو ټیک شو صوفیزم طرف ته د دوی رجحانو تاسو ته پته ده وحدت الوجود شهود خبره مو وختي وکړه غنی خان نو ما خو تاسو ته ویل چې دا د ماډرن دور غنی خان څنګه چې خوشحال بابا په هغه دور کې په هر څه لیکل کړي غنی خان دغه رنګ یې په دې ماډرن دور جدید دور کې په هر څه لیکل کړي نو غنی خان د عباسین صاحب په الفاظو کې چې د نورو مینو سره سره په الله ډېر مینو ځکه لیونی فلسفي او پراګرسیو سوچ یې د دوی چې کوم سکول آف تھاټ نو اوس د غنی خان یو بادشاهي نومي نظم دی ډېر اوږد دی خو ډېر ښکلی دی هغه تاسو د عباسین صاحب په آواز کې هغه اورېدی شئ ټیک شو داسې زه رڼا منې مین یم تیرو نه نه یریږم ډېر مشهور دغه دی چې کم از کم تاسو یې واورئ ښه یو بله خبره اوس غنی خان د دوی خپله یاد ساتئ چې اکیډمیکلی سپیکینګ په دې فیسبوک او په یوټیوب باندې هر یو کس په پښتو باندې خپل بحث کوي که نه خپلې خبرې هم پکې کوي سبا به زه هم په یوټیوب باندې په یو ډاکومنټري جوړه کوم د دې دا مطلب خو نه ام ناټ اتارټی ان پښتو خبره دا ده چې کوم اکیډمیک خبرې کوم چې په کتاب کې تاسو به په هغې فوکس کوئ اوس د غنی خان یو انټرویو ده چې غنی خان په خپله خپل هیسټري بیانوي چې زه څنګه پیدایش مې څنګه او بیا سو پورا خپل تعلیم هر څه خبره کوي په یوټیوب باندې غنی خان په خپله تاسو هغه واورئ اوریجنل تاسې د حمزه بابا وړه شانتې یو ویډیو وغیرہ به مین دغه تاسو وګورئ چې خو اگزیکټ نور نه اوس د خبرو په تیم باندې تاسو پوه شوئ تاسو ته ما لږ د دې باره کې هغه سیزونه بیان کړه اوس راځو مونږه نو فلسفه حیات خبره مې توکړه دورونو خبره مې توکړه او بل د دوی ټکنیک داره چې مطلب دوی غزلې لیکلي دي نظم لیکلي دي په کم تیم ز سو مین خبرې بکی دغه دي ټیک شو خانو شاعر خو به تاسو داسې سټډی کوي د ایم سی کیوز د پاره به تاسو دام سټډی کوي چې کله پیدا شوه کوم ځای پیدا شوه اوس لکه خوشحال بابا په نوخار کې پیدا شوه ټیک شو اکوړی رحمان بابا ټیک شو پېښور کې پیدا شوه حمزه بابا هوست خیبر زلمی چیزی نه غوته پته چې حمزه بابا کوم ځای پیدا شو ټیک شو لنډی کوتل حمزه بابا هزار ملته دی غنی خان د چار صدی او بیا د دوی اگزیکټ ډیټس چې تاسو ته پته ښه دغه خو د ایم سی کیوز دپاره بیا لکه اوس د لکه سوچ پورې خبره ده د غنی خان د یو کتاب دی نوم یې دی د پنجرې چغار اوس ګوره دې ته سوچ وکړئ پنجرې چغار اوس پنجره نو دا دوی په هغه ټایم کې لیکلی وو
او چې کله پاکستان آزاد شو 1947 او دا غي دا 15 شپږ وکاله دی په جیل کې نو په هغه کې دا کتاب لیکل او نوم یې ورسور کړی دی د پنجره چغار مطلب په سيزونو باندې سوچ کوي زما خبرې تیم ده اوس دا شاعرانه مو شو اوس په موږ راځو او دې سره به موږ خپل اوس تاسو ما په شاعرانو بیل بیل بحث ونکو خو صرف طریقه مې ته ښوده چې څه لګې دي اوس خلک وایي چې یاره موږ ته څومره شعرونه یاد دي او دا خو ډېر شعرونه دي موږ ته یادیږي نه نو په دې کې یو څو خبرې دي چې کله سوال راځي که نه تاسو به سوال څنګه اټمپټ کوئ په شاعرانو باندې سوال رالی نو تاسو به څنګه اټمپټ کوئ د هغې طریقه د تخیم دا ډېره زیاته اهمه ده اکثر خلک دا سوال کوي چې سر څو پیجې لیکل به موږ کوو پنځه پیجا شپږ پیجا څومره نو د هغې اسان سوال دا دی په دې ځان پوه کړئ چې لومبی خو تاسو تعارف څه شی تعارف اوس لټ سپوس په خوشحال بابا سوال رالی نو که تاسو نه په اگزام کې تپوس کړی یو که نه یې کړی تاسو نه سوال رالی چې د خوشحال بابا قامی شاعرۍ باندې بحث وکړي زړه پورې بحث وکړي نو تاسو به لومبی د خوشحال بابا ما چې تاسو ته کومه خبره وکړه چې د هغو انټروډکشن چې ورته تاسو وایي چې خوشحال بابا پیدا شوی او په کوم ځای کې و ټیک شو په کوم ځای کې پیدا شوی و کم کم کتابونه یې لیکلي وو د هغو چې کوم میډر ټیمز دي هغه بیان کوي نو لومبی خو د خوشحال بابا مطلب د شخصیت چې کوم دی د هغه تعارف د شخصیت تعارف لومبی خو په سوال کې یو پیراګراف خو به ستاسو دا شي دویم پیراګراف به صحیح کوم چې د کوېسچن اوس قامي شاعري ده نو د کوېسچن چې کوم اسپیکټ یاد ساتئ په انګریزۍ کې موږ وایو که نه یو ټاپک یو اسپیکټ اوس غني خان شاعري شوه یا د خوشحال بابا شاعري شوه نو د خوشحال بابا شاعري خو تاسو مول په هر یو موضوع باندې ده خو دلته پکې اسپیکټ څه دی قامی شاعری نو تاسو به بیا په دغه ته اسپیکټ وایي نو دلته به بیا تاسو څه ولیکئ تعارف کې خو به تاسو ولیکئ چې د خوشحال بابا تعارف دی یا د رحمان بابا دی بیسک یو پیراګراف به پکې ولیکئ په دویم کې به بیا چې کوم کوېسچن دی د هغې چې کوم اسپیکټ دی په هغې به لیکل وکړئ اسپیکټ آف د کوېسچن اسپیکټ ورته په دغه کې وایي خو چې کومه موضوع لکه قامی شاعري دلته بیا تاسو ټاپک ورکړئ د رحمان بابا صوفیانه شاعري یا د خوشحال بابا قامی شاعري مطلب دا چې تاسو هغه ټاپک ورکولی شئ بیا ښه نو دا خو دوه خبرې شوې مطلب دوه پیراګراف شو د دې نه بعد چې تاسو ته کوم اسپیکټ لکه اوس قامی شاعري ده نو په دې باندې به تاسو شعرونو پورې موږ خبره کوو چې څو شعر به لیکئ نو د هغې لومبۍ خبره دا ده یاد ساتئ لکه اوس زموږ په اخلاقي شاعري د رحمان بابا راغلې ده نو زه لومبۍ په ابتدا کې ولیکمه چې رحمان بابا خو په پېښور کې پیدا شوی و ټیک شو او په دې دور کې پیدا شوی و په پېښور کې او بیا زه دا خبره وکړمه چې رحمان بابا ډېر مشهور شاعر دی بلبل افغان هم ورته وایي د پښتو ژبې پیغمبر هم ورته ویلی کېږي خوږ ژبې شاعر و او مطلب پورا تاسو یو پیراګراف ټایپ کې ولیکئ ټیک شو او د دوی په شاعرۍ کې زیات اخلاقي او بیا د تصوف چې کوم ډسکشن دی په تصوف باندې ډېر بحث دی دوی ډېر خدمات دي مطلب داسې خبرې تعلیمات دي نو تعارف بیا اسپیکټ هم وشو اوس په اخلاقي شاعري راغلی نو زه اوس په اخلاقي شاعرۍ کنسپټ خو چې ماته پته چې په اخلاقي شاعرۍ کې څه راځي لکه اوس دا یو رحمان بابا ډېر مشهور شعر دی آسان شانت کر د ګل وکړه چې سیمه دې ګلزار شي ازغي مه کړه په خپو کې به دې خار شي اوس د دې سمپل دا مطلب څه دی کر د ګل وکړه چې نیک کار کول خدمت خلق کول د خلکو سره ښېګڼه کول ارینډم ایکټ آف کانډنس ویل ریټرن بیک ټو یو هغه خبره ده نو زه به څه کوم زه به لومبی چې کوم ما شعر لیکو نو هغه به زه په ساده موږ چې ورته نثر وایو په ساده دغه کې به زه دا ولیکمه چې د خو رحمان بابا په شاعرۍ کې په اخلاقو باندې د رحمان بابا په شاعرۍ کې د اخلاقو باندې ډېر زور ورکړی دی شوی دی
نو بیا بتا سولی کی چی په اخلاقو کې د اخلاقي شایری کې مثلا د رښتیا خبره کول د خلکو سره خیر خې غړه کول دا سي پیراګراف جوړ کړي او بیا تاسو دا شعر ولیکئ کوم چې ما تاسو ویل څنګه چې رحمان بابا په خپل شایری کې پرمایلې دی څنګه چې رحمان بابا یو مشهور شعر دی نو د خبرې تیم دا دی چې تاسو درې سلور لاینا پختو کې دا موږ دا سه ډیسکشن کوو تاسو چې لکه سوچو کې نو به سړی سنټنس جوړي او دلته مو سره به شعر لیکي چې هغه پرامیننتي په بدل پنیو لیکي یو شعر کار د ګولو کړه چې سیمه دی ګوزار شي نو تاسو پوه شوئ نو موږ تین نمبر ون لاین اپ ارګومنت نو یو شعر بستا ون لاین اپ ارګومنت یو شعر چې ابستا صحیح اب ون لاین اپ ارګومنت څنګه چې تاسو په اسې کې باډي پیراګرافس لیکي کنه نو تاسو د اوټ لاین نه یو اسپیکټرا والی هغه ایکسپلین کوي ټیک شو نو دا قرنګي بدلته تاسو یو ارګومنت په پروس کې ولیکئ ساده پښتو کې دلته و سره شعر ولیکئ نو کوس قامی شاعری د اخلاقی شاعری تاسو ته کم از کم 15 شپږ سم شعر نه جمع یادی اټلی زما په خیال خو چې تاسو ته په هر یو اسپیکټ باندې کم از کم مینیمم کم از کم 15 شپږ شعر خو چې یادیو په دې کې غټه خبره یاد ساتئ داسې شعرونه یاد کړئ چ کوم وال شیرونه وسان شیرونه رحمان بابا شیرونه شو یاد خوشحال بابا شاعری لګا په دغه کې گرانی خلک سوچو کې چې کوم مشهوري او کوم اسانی نو تاسو هغه شی غلط شیر ملیکي کوشش کوئ چې غلط شیونه لیکي ټیک شو نو چې کوم اس کوم تاسو ته 15 شپږ شیرونه نو تاسو سو ګورئ 2 دا شو 3 مطلب 2 پلس شپږ شینو دا سو شو اته پیراګراف شو یو نه هم پیراګرافس یا لسم خلاصہ سو تو لیکي خلاصہ نو په خلاصہ کې بیا تاسو څنګه مونږ هغه په کنکلوژن لیکو په اسې کې چې را مونږ دا باسو کو نو دینه دا معلومیږي چې د رحمان بابا خوشحال بابا په شاعری کې قائمی یا د رحمان بابا باسته نو پای کې اخلاقی چې کوم حقوق غوښتي او دلته کوم په کې باخره کې یو شعر ولیکو نو زموږه خبرې مقصد دا ده چې تاسو کوشن لیکئ نو کم از کم تاسو بل لس پیراګرافس برابر شي نه لس پیراګرافس اوس لس پیراګرافس سلور پیجز باندې راځي درې پیجز باندې راځي نو تاسو الیکل داسې کوي سیمټریکل لیکل کوي چې یو خو تاسو خوشخطی خوشخطی دا مطلب نه چې تاسو ګلکاریانی کوي خو لک کلیئر لیکل کوي چې خلک په پوهیږي نه ډیر زیات کنجسټډ لیکل او نه ډیر زیات چې تاسو یو لاین کې لیکل کوي یو لاین پرې دی نو د خبرې په تیم پوه شئ چې تاسو په شاعر باندې سوال لیکئ نو تاسو لس پیراګراف نه پیراګراف دي زار نه نو چې داسې سټرکچرډ انسر ولیکئ نو اگزامینر ته پته لګي چې دا سړی په دې سیز باندې پوه دی ټیک شو نو تاسو ته ما د شاعرانو خبره وکړه چې دا به تاسو څنګه یو کوشچن به څنګه سټرکچر کوئ نو امید لرم چې دا کوم ډسکشن موږ نن وکړو تاسو له به انشاءالله پیدم درکئ او دا خو په یو کلاس کې دا ټول سیزونه کور کول ګران په دې کې هم موږ پوره ډسکشن کوو په یو ټاپک باندې پریکټس کوو خو دومره دا چې د دې نه تاسو ته اندازه ولګي نو ګورئ چې تاسو ایم سی کیوز ترانسلیشن او بل بیا دا اولوسی ادب شو یا دا خوشحال بابا ما ته یو څو مین سیزونه یاد کړو چې په دې باندې تاسو فوکس وکړئ خو چې کوم دا نور شاعران دي دا مطلب نه لري چې تاسو موږ ګورئ خو په هغه کې صرف داسې وکړئ چې هغه صرف تاسو ته انفارمیشن یې چیرې د دوی اوس لیټ سپوز یونس خلیل وغیرہ راځي تاسو ته پدې چې دا پر روغانی تحریک کې د سر رول او ټیک شو چې دا علم د ته بیسیکلی ای نو آی زما امید ده چې ان شاء الله تاسو به لګ ډیر پیدا د کلاس نه شوي او بل دادا چې اخري خبره ده چې یو خو تاسو خپل په دې کې دلچسپي وسنګ انټرست وسنګ ډیولپ کوئ دا غیر لپاره طریقه ده چې یو خو تاسو د پښتو ټپې نیچرلی انسان ما تاسو چې د پښتو ټپې وغیرہ اوري دا غي سره تاسو بیا ما د ټول چې د باسي نیو سبزي سه په دې رحمان بابا په خوشحال بابا په دوی ډیسکشنز کړي شارټ شارټ د غي یا دغه هغه تاسو اوري ټیک شو دا هغه نه بعد نو یو تاسو اوري دل کوي هغه ټرایانګل دی ټیک شو اوري دل لیسننګ دا هغه نه بعد ریډینګ لوستل تاسو مل جدا د ډېر خپل او ار یو سیز ریډ کوي چې د سٹارټ نه تاسو ته پښتو کې دوی چې سم لیکلي هغه ریډ کوي انتساب لیکلې د یا غ سٹارټ کې سلی کلی دي او دا غینه بعد لیکل نو دې سره بس تاسو زونه خکېږي نو ان شاء الله یاد ساتئ چې په دې کې کم اس کم
چې تاسو داسې سټرکچر طریقې سره کوشن اٹمپټ کې ځنو کې نو په آسان دغه معنی به تاسو چې لګم ټایم انویسټ کړئ لګ په طریقې سره نو کم از کم تاسو به 70 پلس نمبر به په آسان راځي او چې نه تاسو پکې لږ کوشش وکړئ نو یو کین گو اپ ٹو 80 ایون 90 ٹھیک شو نو زه امید لرم چې تاسو به دې سره پیدا شوي او بل هغه په دې شعرونو باندې به شعرونه دي د پښتو په کلاس کې خو زه ډېر شعرونه ویم نن خو ما بالکل شعرونه ونه ویله خو لکه دا باسین صاحب شعرونه دي او ډېر ښکلي دي چې کوم زموږ د پښتنو هغه سمپلسټي پسې خبره کوي هغه داسې دي چې هغه وایي چې د خاورو په کورونو کې اوسیږو د خاورو په کورونو کې اوسیږو په ښکلو ښکلو زړونو کې اوسیږو موږ تل کوو خبرې سپینې په تورو تورو غرونو کې اوسیږو اوس دې شعر ته وګورئ په دې کې اوس سپینې خبرې کول په انګریزۍ کې یو سیز دی ټو کال سپیډ ا سپیډ کری کری بات کرنا جو ته موږ وایو داس وګورئ تاسو به سیزونه څنګه لیټ کوئ نو ډیره مننه بس دا سیزونه کو تاسو په دې عمل وکړئ انشاءالله ستاسو به امید لرم چې تاسو به صرف په امتحان کې نمبر رانه شي تاسو به د خپل ادب او د دې سره به ستاسو شوق هم پیدا شي او خوند هم کوي چې انسان ته د خپل تاریخ د خپل کلتور د دې علم یو پوهیږي ډیره مهرباني خوشحاله اوسئ.